Starting with the name of Allah, who is the most merciful and gracious. Dear students, نن به موږ د BSN 7th semester subject nursing research unit number 2 ethics in research start کوو. دینه مخکې موږ research discuss کوو صحیح ده چې research څه ته وایي په unit number 1 کې. اوس موږ ethics in research وایو چې research موږ کوو چې هغه موږ په اخلاقي طریقې سره وکړو صحیح ده ethical research وکړو. د سلایډز باندې دا نیم زه پر اقبال لیکلی دی خو دا د عمران واحد نیو سلایډز دي کوم چې ریسنټلی په KMU کې نرسنګ ریسرچ پړاوی. Objectives: by the end of this session, participants will be able to identify ethical principles applicable in the research process, discuss the historical events influencing the development of ethical codes and regulations, discuss protecting human rights, understand the informed consent, understand the institutional review, discuss the benefits risk ratio of the study, understand the scientific misconduct, discuss current status of research ethics in Pakistan. The objectives په دې یونټ کې کور کوو چې historical events راغلي او چې د هغې د وجې نه ethical codes او regulations چې دي هغه د هغې په development باندې اثر راغلی او بیا human rights زموږ سره کم دي په نرسنګ ریسرچ کې چې د هغې به موږ پروټیکشن کوو. informed consent چې دی هغه به څنګه اخلو په نرسنګ ریسرچ کې صحیح ده. institutional review څه ته وایي benefits او risk ratio چې دی هغه به موږ ډسکس کوو صحیح ده په دې لیکچر کې. او scientific misconduct څه ته وایي صحیح ده. او current اوس په پاکستان کې د نرسنګ ethics څه سټیټس دی هغه به ډسکس کوو. introductions د دې یونټ نوم دی ethics in research. نو اول به موږ ethics زده کړو صحیح ده. نو ethics is the branch of philosophy which deal with the dynamics of decision making concerning what is right and wrong. ethics چې دی وایي دا زموږ سره د philosophy branch دی. philosophy څه ته وایي په philosophy کې موږ یو concept چې دی هغه explore کوو لکه اوس موږ reality explore کوو صحیح ده دا یو concept دی که نه یو فلسفه ده نو دې ته موږ philosophy وایو. ethics چې دی هغه موږ explore کوو صحیح ده truth سچایي شوه هغه موږ explore کوو دا یو concept دی دې ته موږ philosophy وایو. نو ethics چې دی دا د philosophy یو branch دی په دې کې موږ د ښه او بد په منځ کې فرق کوو. ethics پښتو کې زده کوي دا زموږ سره څه اصول دي صحیح ده. اوس د هر شیز دپاره چې کوم اصول دي دې ته موږ ethics وایو. د ریسرچ کولو دپاره خپل یو سپیسیفیک اصول دي صحیح ده چې موږ په ښه طریقه باندې یو کار کوو که نه او د هغې دپاره څه اصول دي هغې ته موږ ethics وایو. لکه اوس موږ په خپل معاشره کې وګورو که نه مشران راشي کشران ورته ځای پرېږدي دا څه دي اصول دي که نه beliefs دي رولز دي نو دې ته موږ ethics وایو صحیح ده. ethics کې بیا moral behavior هم راځي. moral behavior یو کس دی هغه انصاف کوي صحیح ده honest یا د چا سره نیکي کوي دا څه دي ethics دي. ethics زموږ سره rules of behavior دي. موږ چې کوم behavior کوو د هغې چې کوم اصول دي صحیح ده هغې ته موږ ethics وایو. ethics زموږ سره زموږ کوم behavior چې دی هغې له ګایډلاین ورکوي موږ چې کوم decision اخلو موږ ته فرق ښیي د صحیح او غلط په باره کې موږ ته فرق ښیي ethics صحیح ده چې څه چې دی هغه صحیح دی او څه غلط دي څه ښه دي او څه خراب دي دا موږ ته څوک ښیي دا موږ ته ethics ښیي. definition of research ethics. ethics موږ زده کړو اوس research ethics د هغې definition یې ورکړی دی چې a worldwide set of principles governing the way any research involving interaction between the researcher and other humans or human tissues or data relating to humans is designed, managed and conducted. research ethics زموږ سره یو set of principles دي صحیح ده. worldwide زموږ سره set of principles دي چې موږ به یو research په کومه طریقه کوو صحیح ده. په هغې کې به researcher څوک چې research کوي د هغه د participant سره interactions چې دی هغه څنګه وي دی به د هغه نه ډیټا څنګه اخلي په کومه طریقه اخلي صحیح ده. په کومه طریقه به دی ریسرچ چې دی هغه ډیزاین کوي او په کومه طریقه به یې منیج کوي صحیح ده او په کومه طریقه باندې به یو ریسرچ چې دی هغه کنډکټ کوي. دغه ټول پرنسپلز چې دی هغه یې موږ ته ښوولي دي صحیح ده. مخکې ته به وایو چې کم پرنسپلز دي مختلف تیوریانې په دې باندې پیش شوي دي صحیح ده. نو دغې پرنسپل ته موږ ریسرچ ethics وایو صحیح ده چې یو ریسرچ دی هغه موږ په صحیح طریقه وکړو صحیح ده یو پراپر طریقه باندې وکړو. ethics موږ وایو چې رولز دي که نه اصول دي. نو د هر شیز دپاره خپل اصول دي
لکه پښتو یو متل دی، مشهور متل دی چې د هر اصول خپل کیپسول. صحیح ده. نو دغه شان د ریسرچ لپاره یو خاص قسم اصول دي، پرنسپلز دي ورلد وایډ، هغه ته موږ ریسرچ ایتھکس وایو. مخې ته به وایو ethical versus unethical research. وس ethical research څه ته وایي او unethical research څه ته وایي؟ Ethical studies protect subject and are carried out using scientific principles. Ethical research په زموږ سره هغه چې په هغې کې ethics استعمالیږي. مونږ ووایو که نه research ethics. ورلد وایډ چې کوم سیټ اف پرنسپلز دي چې کله هغه مونږ فالو کوو او په هغې باندې یو ریسرچ چې دی هغه سیسټمیکلی کوو، ساینټیفیک طریقه باندې. صحیح ده، په ساینټیفیک پرنسپلز باندې چې په هغې کې صحیح په هغې کې د سبجیکټ پروټیکشن وي، مطلب زموږ د پارټیسپینټ پروټیکشن وي، په چا چې مونږ ریسرچ کوو د هغې پکې پروټیکشن وي. صحیح ده، او په یو ساینټیفیک پرنسپلز باندې مونږ کوو، هغې ته مونږ ایتیکل ریسرچ وایو. Unethical research څه ته وایي؟ Unethical research includes scientific misconduct. د دغې اګینست دی. Unethical research په زموږ سره راغی چې هغه به scientific misconduct وایي پکې. Scientific misconduct هم مخې ته را روان دی، خو scientific misconduct دې ته وایي که نه چې په هغې کې مونږ د دې scientific principles چې دی د دې وایلیشن کوو. صحیح ده، د ریسرچ لپاره چې کوم پروټوکول دي د هغې مونږ وایلیشن کوو. صحیح ده، فراډ وي، دوکۍ پکې. فیبریکیشن مطلب زموږ ریسرچ چې دی هغه صحیح دروغ وي. فالسیفیکیشن زموږ ریسرچ چې دی هغه دروغ ثابتېدی شي. صحیح ده، چینجینګ پکې راتلی شي. پارکینګ اپ ډیټا، صحیح ده، ډیټا کې جعلسازي چې د هغه شوي. پلیجریزم یا چې دی د ډیټا مونږ یو ریسرچ چا کړی، صحیح ده، د هغه نه مونږ ریسرچ چې دی هغه راپورټ کړو. صحیح ده، او مونږ خپل ریسرچ ونه کړو خو د هغه میټیریل مونږ راپورټ کړو او هغه له مونږ د هغه حواله مونږ ورنه کړه. صحیح ده، نو دا څه دی؟ پلیجریزم دی. یو کس ریسرچ وکړي، سټډي وکړي او د هغه ټول ریسرچ ته کاپي پیسټ کړي او د هغه حواله ورنه کړي. This is called plagiarism. Putting subjects at risk without consent. ته په چا باندې ریسرچ کې، صحیح ده، ستا کوم سبجیکټ چې دی، پارټیسپینټس چې دي، صحیح ده، په چا چې ریسرچ کې په هغو ته ریسرچ کې او د هغو نه کنسنټ نه اخلي، وداوټ کنسنټ کې، نو دا هم زموږ سره ان ایتیکل ریسرچ کې راځي. ته چې کله ریسرچ کې نو ته به خامخا انفارم کنسنټ چې دی هغه اخلي. ایلیمنټس اف ایتیکل ریسرچ. یو زموږ سره د ایتیکل ریسرچ چې د ایلیمنټس دي، صحیح ده، چې دا ایلیمنټس په خامخا یي چې کله موږ ایتیکل ریسرچ کوو چې زموږ ریسرچ ایتیکلی ان ایتیکل نه وي، نو دا ایلیمنټس په پکې موجود دي. یو زموږ سره پیلرز اف د ریسرچ ایتیکس دي، صحیح ده، څلور پیلرز دي. په هغې کې یو بینیفیسنس دی، یو جسټس دی، یو اټانومي ده، یو کانفیډنشیلیټي ده. بینیفیسنس مطلب دا دی چې ته په خپل ریسرچ کې خپل پارټیسپینټس لا پیدا ورکې. جسټس کې انصاف کې، صحیح ده، دا به نه وي چې دا پارټیسپینټس چې دی په زه 10 کسه مې را یو ځای کړي دي، صحیح ده، په دې باندې ریسرچ کوم، دا 3 پکې زما اشنا دي، زه پېژنم، صحیح ده، دې له به زه پیدا ورکوم او دې نور له به نه ورکوم. نه داسې به نه کوې. جسټس پکې اټانومي وایي، صحیح ده، په هغې کې والنټیرلی چې د هغه به ستا سره په ریسرچ کې انوالي، صحیح ده، او کانفیډنشیلیټي د هغو نه چې کومه ډیټا اخلي هغه به صحیح کانفیډنشیل وي. اوس ایلیمنټس اف ایتیکل ریسرچ دي. ایلیمنټس کې څه دي؟ ته به د هیومن رایټس پروټیکشن کې، صحیح ده، دا کم پارټیسپینټس چې دي د هغو چې کم رایټس دي د هغې به ته پروټیکشن کې، صحیح ده. انډرسټینډینګ انفارم کنسنټ، انفارم کنسنټ چې دی هغه به اخلي. انفارم کنسنټ دې نه یې اخیستی نو ستا ریسرچ به ان ایتیکلی، ایتیکل به بیا نه وي. انډرسټینډینګ انسټیټیوشنل ریویو اف ریسرچ. انسټیټیوشنل ریویو اف ریسرچ څه ته وایي؟ دا زموږ سره یو بورډ دی، انسټیټیوشنل ریویو بورډ. کله چې ته ایتیکل ریسرچ کې نو بیا دا بورډ څه کوي؟ انسټیټیوشنل ریویو بورډ ستا دا ریسرچ چې دی دې له ریویو ورکوي. صحیح ده، دا بورډ په 1974 کې جوړ شوی دی، IRBs ورته وایي، انسټیټیوشنل ریویو بورډ. دی څه کوي؟ ستا دا ریسرچ سټډي چې ده، دا ریسرچ چې دی د دې ریویو کوي چې آیا تا کوم ریسرچ کړی دی، د دې انسټیټیوټ چې کوم پالیسیز دي هغه تا فالو کړي دي که نه دي، یا د ایتیکل ریسرچ دپاره چې کوم پروټوکولز دي هغه تا فالو کړي دي که نه دي، یا تا چې کوم ریسرچ کړی دی او تا په چا باندې ریسرچ کړی دی، کوم پارټیسپینټس دي د هغو پکې تا پروټیکشن کړی دی که نه دی. د هغې دپاره د انسټیټیوشنل ریویو بورډ چې دی ستا ریسرچ چې دی د دې ریویو کوي. بیلنسینګ بینیفټس ان ریسرچ ان ا سټډي. بل ایلیمنټس د ایتیکل ریسرچ دا دی چې ته به د بینیفټس او ریسک چې دی د هغې بیلنس جوړی.
دا به نه وي چې رسک چې دی هغه سیوا ستا په ریسرچ کې او بینیفټس کم وي. صحیح ده؟ دا به صحیح په بیلنس کې به وي. که بینیفټ سیوا وي خو ښه خبره ده رسک به کم وي. صحیح ده؟ رسک به همیشه ستا په ایتیکل ریسرچ کې کم وي. صحیح ده؟ د بینیفټس نه سیوا رسک نشي کېدی. نو دا څلور الیمنټس دي دا به ته فالو کې. صحیح ده؟ دا به ستا په ایتیکل ریسرچ کې وي. که دا پکې نه وي نو ستا ریسرچ چې دی هغه به ان ایتیکل وي. Introduction. Most research involving human being is directed towards advancing human welfare, knowledge, and understanding, and are towards the study of social or cultural dynamics. وزیاتره ریسرچ دی هغه د انسانانو د بهبود دپاره، د انسانانو د نالج، د انډرسټینډینګ، د ایډوانسمنټ دپاره کیږي. صحیح ده؟ چې په هغې کې ایډوانسمنټ راشي او یا د دې دپاره کیږي چې زموږ سره کوم سوسایټي ده، کوم کلچر دی، په دې کې چې کوم چینجز راځي د هغې د سټډي کولو دپاره موږ ریسرچ کوو. Researchers have a clear responsibility to ensure that they recognize and protect the rights and general well-being of their participants, regardless of the nature of their research. اوس ریسرچر څوک چې ریسرچ کوي وایي دی به د خپل ریسرچ نیچر ته نه ګوري. صحیح ده؟ خو د ده څه ریسپانسیبیلیټي ده؟ د ده دا ریسپانسیبیلیټي ده چې دی به د خپل پارټیسیپنټس په چا باندې چې دی ریسرچ کوي د هغو د رایټس او د هغو چې کوم جنرال د هغو هیلث دی د هغې به دی خیال ساتي. سپوز که دی اوس په کمیونیکیبل ډیزیز باندې ریسرچ کوي نو دی به د کمیونیکیبل ډیزیز دپاره د خپل پارټیسیپنټس په چا باندې چې ریسرچ کوي هغو ته به پی پی ایز پراپر چې دی هغه پرووایډ کوي. صحیح ده؟ د هغو د هیلث او د هغو د رایټس به دی پروټیکشن کوي. For this reason that ethical frameworks have been developed to strengthen the research practice. د دې دپاره د پارټیسیپنټس د رایټ د پروټیکشن دپاره د هغو د هیلث د پروټیکشن دپاره یو ایتیکل فریم ورک چې دی هغه جوړ شوی دی چې دا ایتکس چې دی دا به موږ په ریسرچ کې فالو کوو. د هغې د وجې نه به څه کېږي ریسرچ پریکټس چې دی هغه به مضبوط وي. صحیح ده؟ نو د هغې دپاره یو ایتیکل اخلاقي فریم ورک جوړ شوی دی چې په دې اخلاقو سره موږ ریسرچ چې دی هغه وکړو نو زموږ ریسرچ پریکټس چې دی هغه به مضبوط شي. Historical overview. دا زموږ سره نیکسټ ابجیکټیو دی کوم هسټوریکل ایونټس چې historical overview ورکړې ده چې human experimentation has been conducted even before 18th century. په انسانانو باندې ایکسپریمنټس چې دی هغه د 18th century نه مخکې شروع شوي دي خو ایکسپټ شوي په سوسایټي کې لیټ دي. صحیح ده؟ However, the ethical attitudes of researchers drawn the interest of society only after 1940s. was د سوسایټي انټرست پکې کله راغلو د 1940s نه وروسته. صحیح ده؟ because of human exploitations in several cases. دا د څه د وجې نه لیټ راغلی و؟ د هیومن ایکسپلایټیشن د وجې نه. هیومن ایکسپلایټیشن مطلب هیومن ډسکریمینیشن د وجې نه. صحیح ده؟ کم کسان چې وو هغه به انفیرلی ټریټ کېدل. په ریسرچ کې چې کم پارټیسیپنټس وو هغه به ټول یو شان نه ټریټ کېدل. دې وجې نه د سوسایټي کم انټرست چې وو هغه په 1940s کې راغلی و. نور ایکسپریمنټ چې دی هغه د 18th century نه مخکې چې دی هغه سټارټ شوي وو. Professional codes and laws were introduced since then in order to prevent scientific abuse of human lives. بیا دې نه وروسته پروفیشنل کوډز او لاس چې دی هغه د ریسرچ دپاره جوړ شو. صحیح ده؟ او دا ولې جوړ شو؟ چې پریوینټ شي. څه شی پریوینټ شي؟ scientific abuse of human life. scientific abuse دې ته وایي که نه چې ته یو ریسرچ کې هغه ان ایتیکلی کې او خپل پارټیسیپنټس ته فزیکلی او منټلی او ایموشنلی نقصان رسوي. صحیح ده؟ نو دا څه دی؟ ساینټیفیک ابیوز دی. یا یو ریسرچ یو ایکسپریمنټ چې دی هغه ته کنډکټ کې وداوټ انفارم کنسرن پکې نه اخلي. دا څه دی؟ ساینټیفیک ابیوز دی. نو د دې ساینټیفیک ابیوز نه د بچ کېدو دپاره پروفیشنل کوډز او لاس چې دی هغه جوړ شو چې په هغې کې ستا پارټیسیپنټس چې دی هغه ته نقصان هم نه رسوي او ته انفارم کنسرنټ هم اخلې. څنګه چې مونږ ایلیمنټس ووایو که نه نو دا ایلیمنټس دي د پروفیشنل کوډز او لاز دي چې دا ایلیمنټس ته فالو کوې نو ستا ریسرچ به صحیح ایتیکلي. نو د ساینټیفیک ابیوز نه به مونږ پریوینټ کیږو.
Historical events influencing the development of ethical codes and regulations. اوس په هیستوري کې څه داسې ایونټس راغلي وو چې د هغې د وجې نه کم ethical codes او regulation چې وو کم professional laws او codes چې وو هغه انفلوئنس شوي وو متاثره شوي وو صحیح ده په هغې کې نازي میډیکل ایکسپیرینس دی توسکیګي سیفلس سټډي ده ویلوبروک سټډي ده جیوش کرونیک ډیزیز هاسپټل سټډي ده نازي میډیکل ایکسپیرینس چې دی دا په جرمني کې شوی و د 1942 نه واخله او 1945 په منځ کې دا شوی و صحیح ده دا ایکسپیرینس چې و دا په قیدیانو باندې شوی و بل توسکیګي سیفلس سټډي چې دا په امریکا کې شوی و په یو اس کې شوی و او دا په دې کې افریقن امریکن کسان اغستي وو صحیح ده 600 کسان دي اغستي وو 600 بلیک مینز په هغې کې 399 ته سیفلس و سیفلس ډیزیز و ورته سیفلس څه ده سیفلس زموږ سره STIs دي صحیح ده سیکشوالي ټرانسمیټډ انفیکشن دی په دې کې په باډي باندې ریشز راځي 2 to 6 weeks او دا ریشز په کم ځای باندې زیات راځي دا موستلی په پام اف د هند او سولز اف د بوټ باندې راځي صحیح ده دې ته موږ سیفلس وایو اوس دی په دې ریسرچ کې 600 افریقن امریکن بلیک مین اغستي وو په دې 600 کې یو کم 400 هغو ته سیفلس و او 200 او یو ته سیفلس نه و صحیح ده دی دا ریسرچ چې کوو دا څه دي ان ایتیکل ریسرچ دي ان ایتیکل سټډیز دي ولې ان ایتیکل چې دی دا کسان اغستي او دا سیفلس توسکیګي سیفلس سټډي کوله نو په دې کې دی انفارم کانسنټ نه اغستی صحیح ده چې انفارم کانسنټ وانخلي نو موږ ووایو چې هغه ان ایتیکل ریسرچ دی نو دې وجې نه دا څه دی ان ایتیکل ریسرچ دی بیا ویلوبروک سټډي ده ویلوبروک سټډي په 1956 کې شوی و او دا 14 ایرز و صحیح ده په دې سټډي کې ګاما ګلوبولین انجکشن چې دی د هغې افیکټونس یې کتو چې د هیپاټایټس خلاف د ګاما ګلوبولین انجکشن افیکټونس څومره دی او دا سټډي چې په چا کوله که نه چاته چې هیپاټایټس و دا انجکشن چې به ورته کوو ګاما ګلوبولین انجکشن د دې افیکټونس یې کتو نو د هغو سره به یې دوکه کوله هغو ته به یې داسې نه وي چې موږ ریسرچ کوو خو د بل میډیسن په دغه باندې یا چې د یو قسمه پراډ چې دی هغه یې ورسره کوو او د ریسرچ چې دی هغه یې کوو نو دې وجې نه انفارم کانسنټ یې پکې نه اخیستو او بل هغو ته به یې ډسکلوز کوو نو صحیح ده ریسرچ چې دی هغه به ورته ډسکلوز کوو نو دې وجې نه دا ان ایتیکل ریسرچ دی بیا لاست ون دی جیوش کرونیک ډیزیز هاسپټل سټډي دا په جیوش باندې په کرونیک ډیزیز هاسپټل کې شوی و صحیح ده کرونیک ډیزیز هاسپټل زموږ سره په نیویارک کې دی او دا سټډي په 1963 کې شوی و 1963 کې شوی و صحیح ده کرونیک ډیزیز هاسپټل مطلب دا دی د نوم نه پته لګي چې په دې کې به هغه پیشنټ چې هغو ته کرونیک ډیزیز وي نو کرونیکلی ایل پیشنټ او نن کینسر پیشنټ په دې هاسپټل کې موجود وو صحیح ده کینسر ورته نه او کرونیکلی ایل وو نو دې څه وکړو دې چې کله دا سټډي کوله نو دې پیشنټ ته کینسر سیلز چې دی هغه انجکټ کړل او دی ورته په دوکه باندې صحیح ده انفارم کانسنټ یې وانه غوښتو صحیح ده چې لکه دې ته پته ونه لګي انفارم کانسنټ یې وانه غوښتو چې لکه دې ونه یېرېږي او دلته کې خو د خلکو دا بیلیف شو چې کینسر سیلز چې دی هغه انجکټ کړل صحیح ده نو دا به صحیح د دې نه به خلک چې دی هغه ډیث چې دی هغه به اکر کېږي نو دی د هغې د وجې نه انفارم کانسنټ چې دی هغه وانه غوښتو او په دوکه باندې ورته کینسر سیلز چې دی هغه انجکټ کړل نو دې وجې نه دا سټډي چې دا هم زموږ سره ان ایتیکل سټډي ده صحیح ده دا ان ایتیکل سټډیز دي مونږ چې کوم یې وویل نازي میډیکل ایکسپیرینس دی صحیح ده توسکیګي سیفلس سټډي ده ویلوبروک سټډي ده او جیوش کرونیک ډیزیز هاسپټل سټډي ده اوس ایتیکل سټډي دي ایتیکل سټډي زموږ سره کم دي ایتیکل کې زموږ سره نورمبرګ کوډ اف ایتکس دي او ډیکلیریشن اف هلسنکی نورمبرګ کوډ اف ایتکس چې په 1949 کې دا سټډي شوې ده او ډیکلیریشن اف هلسنکی دا په 1964 کې شوې ده صحیح ده په نورمبرګ کې 10 کوډز اف ایتکس دي چې 10 کوډز اف ایتکس به موږ فالو کوو او یو ریسرچ وکړو او دا نورمبرګ کوډز اف ایتکس چې دا د نازي میډیکل ایکسپیرینس خلاف چې دا غشوي ده چې کله دویم جنگ عظیم و کنه په هغې کې چې کوم نازي میډیکل ایکسپیرینس شوی صحیح ده په دغې نازي میډیکل ایکسپیرینس کې د هیومن رایټس وایلیشن شوی
چې د هیومن رائټس وایلیشن وشو د هغې په ریزلټ کې کوډ اف پریکټس چې دی هغه ډیولپ شو نورمبرګ کوډ اف ایتیکل پریکټس دا چې دی په 1949 کې هغه ډیولپ شو او نازي چې و هغه په 1942 نه واخله او 1945 په منځ کې شوی و صحیح ده خو په هغې کې د هیومن رائټس وایلیشن شو د هغې خلاف بیا په 1949 کې چې دی نورمبرګ کوډ اف ایتیکس چې دی هغه ډیولپ شو Nuremberg Code of Ethical Practice. The Nazi atrocities during the Second World War significantly violated the basic principles of human rights, as a result of which the first code of practice for ethical research was developed. اولنې اوس په MCQs کې دا هم راتلی شي چې first code of practice of ethical research کله ډیولپ شو صحیح ده یا د کم سټډي خلاف چې د هغه ډیولپ شو کم ان ایتیکل سټډي خلاف ډیولپ شو نو نازي میډیکل ایکسپیرینس خلاف چې د هغه ډیولپ شو او یا فرست کوډ اف پریکټس زموږ سره کم یو دی هغه زموږ سره نورمبرګ کوډ اف ایتیکل پریکټس دی صحیح ده او دا مونږ خبره وکړه چې دویم جنگ عظیم و صحیح ده او په نازي میډیکل ایکسپیرینس کې چې د دې په دې کې د هیومن کم بیسیک رائټس چې د هغې وایلیشن وشو د هغې خلاف چې دی اولنی کوډ اف پریکټس چې دی هغه ډیولپ شو هغې ته مونږ نورمبرګ کوډ اف پریکټس وایو او په دې کې بیا 10 کوډز اف ایتیکس دي چې دا 10 کوډز اف ایتیکس به مونږ فالو کوو او یو ریسرچ به کوو مخې ته را روان دي Nuremberg Code of Ethical Practice was the 10 codes of ethics یې ورکړي دي اول څه دی the voluntary consent of human subject is absolutely essential ته به voluntary consent اخلي voluntary consent چې دی هغه به د human subject نه اخلي په چا چې ته ریسرچ کې کم participants دي د هغو نه به voluntary consent خامخا اخلي صحیح ده دا وایي خامخا ضروري دی The experiment should be such as to yield fruitful result for the good of society and procurable by other methods or means of study and not random and unnecessary in nature. ته چې کوم ریسرچ کې صحیح ده هغې ریزلټ به صحیح فروټفول ریزلټ وي صحیح ده فایدهمند ریزلټ وي د سوسایټي د خیر ښېګړې دپاره وي داسې ریسرچ به نه وي چې هغه هسې یو unnecessary داسې ریسرچ پکې چې د هغې ریزلټ خامخا خلکو له فایده ورکوي صحیح ده داسې ریسرچ پکې او داسې به هم نه وي چې د هغې کم نیچر چې دی ستا د ریسرچ کم نیچر چې دی هغه unnecessary یا ناټ رینډم بې ترتیبه به هم نه وي صحیح ده او نیسیسري به وي ستا ریسرچ چې دی هغه به صحیح ضروري به وي د سوسایټي د خیر دپاره به وي د سوسایټي د پیدې دپاره به وي د خلکو د پیدې دپاره به وي داسې ریسرچ پکې نو دا نورمبرګ کوډ اف ایتیکس دی چې دا به ته په خپل ریسرچ کې فالو کې The experiment should be so designed and based on the results of animal experimentation and the knowledge of the natural history of the disease or other problems under study that the anticipated result will justify the performance of the experiments. وستا ریسرچ په داسې ډیزاین شوی که نه چې ته فرض که په انیمل باندې ایکسپریمنټ کې یا چې د ډیزیز نیچرل هسټري ګورې یا په نور پرابلمز باندې ته ریسرچ کې هغه سټډي کې نو ستا هغه کوم ریزلټ چې دی ستا د دې ریسرچ ریزلټ به داسې وي که نه کوم ایکسپیکټډ ریزلټ چې ستا دی هغه به داسې چې هغه جسټیفای کوي مطلب ستا د ایکسپریمنټ د پرفارمنس چې دی دا جسټیفای کوي چې ستا د ایکسپریمنټ چې دی دا په صحیح طریقې باندې شوی دی صحیح ده د دې جسټیفیکیشن وکړي The experiment should be so conducted as to avoid unnecessary physical and mental suffering and injury. او ته به داسې ایکسپریمنټ کې چې په هغې کې ستا د پارټیسپینټس فزیکلی هم څه انجري نه راځي منټلي هغه هم نه سفر کېږي داسې ایکسپریمنټ چې دی هغه به کنډکټ او unnecessary فزیکل یا منټل سفرینګ شو دا به ته څه کې ایوایډ کې چې فزیکلی هم هغو ته نقصان ونه رسي او منټلي هم هغو ته څه نقصان ونه رسي No experiment should be conducted where there is any or prior reason to believe that death or disabling injury will occur, except perhaps in those experiments where the experimental physicians are also served as subjects. وایي ته به داسې هیڅ قسم experiments چې دی هغه نه کې صحیح ده چې په هغې کې د خلکو دا بلیف سي صحیح ده یا مخکې داسې څه ریزنز چې دی هغه موجود دي ریسک فیکټر موجود دي چې د دې ریسرچ د کولو د وجې نه به ډیث راځي صحیح ده یا به ډیسیبلیټي راځي یا به څه انجري راځي که ستا د ریسرچ په ریزلټ کې ډیث راځي ډیسیبلیټي راځي څه انجري راځي پارټیسپینټس ته نو ته به داسې ریسرچ چې دی هغه نه کې صحیح ده دا هم یو کوډ اف ایتکس دی In those experiments where the experimental physician also serve as subjects
او که ایکسپریمنټل فزیشن چې کوم دی کوم فزیشن چې ایکسپریمنټ کوي که هغه په کې هم د پارټیسپینټس رولز ادا کوي صحیح ده نو په هغې ایکسپریمنټ کې به هم ته دغه نه کوې صحیح ده داسې ایکسپریمنټ به هم نه کوې چې هغو ته هم ډسیبلیټي او ډیت او یا انجری چې دی هغه راشي داسې ایکسپریمنټ به هم نه کوې The degree of risk to be taken should never exceed that determined by the humanitarian importance of the problem to be solved by the experiments. اوس چې دی چې ته داسې ایکسپریمنټ کوې چې په هغې باندې یو پرابلم چې دی هغه سالو کېږي صحیح ده په هغې کې به بیا ته ډیګري اف ریسک ته ګورې چې ډیګري اف ریسک چې دی بینیفټس او ریسک ریشو به ګورې صحیح ده ته خو په دې ایکسپریمنټ باندې دا پرابلم سالو کوې خو په دې کې بینیفټس او ریسک ریشو څومره ده بینیفټ سیوا دی که رسک سیوا دی که رسک سیوا یي ستا په ریسرچ کې نو بیا به دا ریسرچ نه کوې صحیح ده که په هغې ستا پرابلم سالو کېږي خو نه به یې کوې په دې کې دا خبره کوي Proper preparation should be made and adequate facilities provided to protect the experimental subject against even remote possibility of injury, disability or death. اوس ته ریسرچ چې دی هغه فرض کا په کمیونیکیبل ډیزیز باندې کې صحیح ده په کووډ 19 باندې فرض که زه ریسرچ کوم نو د هغې دپاره کم پارټیسپینټس چې زه اخلم کم کسان اخلم په دې ریسرچ کې د ځان سره په هغو زه ریسرچ کوم نو هغو ته به زه پراپر فیسیلیټیز چې دی هغه پرووایډ کوم پراپر پی پی ایز صحیح ده پراپر پروټیکټیو اکوپمنټس چې دی به پرووایډ کوو چې هغو ته څه انجري څه ډسیبلیټي څه انفیکشن څه ډیت چې دی هغه رانشي د هغې دپاره به مونږ دا پراپر فیسیلیټیز هغو ته پرووایډ کوو چې د هغو مونږ پروټیکشن وکړو 8 number there, the experiment should be conducted only by significantly qualified persons. The highest degree of skills and care should be required through all stages of the experiment of those who conduct or engage in the experiments. اوس څوک چې ایکسپریمنټ کوي دی به صحیح های کوالیفاید کس په صحیح ده د سره به زیات سکیلز وي او کیر چې دی هغه به پکار وي د ریسرچ په هر سټیج کې به کیر پکار وي که څوک ایکسپریمنټ چې دی هغه کنډکټ کوي صحیح ده او یا څوک په دې ایکسپریمنټ کې انګیج دي صحیح ده پارټیسپینټس دي دا ټول چې دی دا به څه کوي خپل کیر به کوي صحیح ده چا چې ریسرچ کنډکټ کړی دی دی به د دې پارټیسپینټس کیر چې دی هغه کوي صحیح ده او های کوالیفاید کس وي During the course of the experiment, the human subject should be at liberty to bring the experiment to an end if he has reached the physical or mental state where continuation of the experiment seems to him be impossible. The experiment چې څومره ټایم دی صحیح ده course of the experiment په دې کې به هیومن سبجیکټ کم پارټیسپینټ چې دی په چا چې ایکسپریمنټ کېږي هغه ته به دا ازادي حاصلوي صحیح ده لیبرټي ازادي دا ازادي به ورته حاصلوي چې دی د ایکسپریمنټ چې دی چې کله هم د فزیکل او منټل سټیټ ته رسي صحیح ده او دی د ایکسپریمنټ نشي کنټینیو کولی د دې لپاره امپاسیبل شي نو دی چې دی د خپل ایکسپریمنټ چې دی ختمولی شي او دی د دې ایکسپریمنټ نه وتی شي پارټیسپینټ ته به دا ازادي حاصلوي During the course of the experiment, the scientist in charge must be prepared to terminate the experiment at any stage. بل خبره دا ده چې د ایکسپریمنټ کم ټایم دی صحیح ده کورس اف ایکسپریمنټ دی په دې کې چې کم ساینټیسټ ان چارج دی صحیح ده کم ساینټیسټ چې دی څوک چې ریسرچ کوي صحیح ده دی به تیار اوسي پریپیر به وي چې هر ټایم کې په هر سټیج کې دی د ایکسپریمنټ چې دی دا ټرمینیټ کولی شي ختمولی شي که ده ته څه پته ولګي صحیح ده چې زما په دې ایکسپریمنټ کې څه خلکو ته نقصان دی صحیح ده یا ډسیبلیټي راتلی شي اچانک یا انجري راتلی شي نو چې دی هر ټایم چې دی هغه منټلي تیار وي پریپیر وي چې په هر سټیج کې دی ایکسپریمنټ چې دی هغه ختمولی شي د ده سره به صحیح د هغې دپاره به سکیلز وي سوپیریل سکیلز به یې ورسره صحیح ده او کیرفول ججمنټ به دی کوي صحیح ده کیرفول ججمنټ ریکوایرډ اف him that a continuation of experiment is likely to result in injury, disability or death. چې دته دا پته لګي که مونږ دا ریسرچ چې دا کنټینیو کوو نو د دې د وجې نه انجري راځي ډسیبلیټي راځي ډیت راځي نو چې کله دته دا پته یې صحیح ده کیرفول ججمنټ د دې کوي د ده سره سکیلز چې دی هغه یي نو دی به بیا پریپیر وي صحیح ده چې دی هر ټایم کې په هر سټیج کې دا ریسرچ چې دی دا ایکسپریمنټ چې دی دا ټرمینیټ کړي ختمېږي دا زموږ سره نورمبرګ 10 کوډز اف ایتھکس وو صحیح ده چې دا 10 کوډز اف ایتھکس که مونږ فالو کوو او یو ریسرچ به کوو
مونږ وی چې ولنټري کنسنټ په اخلو د پارټیسپینټس نه دا چې ضروری دی. بل دا ریسرچ چې دی دا به زمونږ د سوسایټي دپاره صحیح د هغې دپاره ګوډ وی د هغو د خیر دپاره به یې ان نیسیسري به نه وي صحیح ده بې ترتیبه به نه وي په یو سیسټمیک وی باندې به یې کوو صحیح ده. بل زمونږ د ایکسپریمنټ په داسې ریزلټ راځي چې هغه زمونږ د ایکسپریمنټ پرفارمنس چې دی هغه جسټیفای کوي صحیح ده. مونږ به پکې کیر کوو په دې کې به ریسرچ په هغه کس کوي هغه کس به یې کنډکټ کوي چې هغه کوالیفاید پرسن وي صحیح ده سکلز به یې ورسره او بل کم هیومن سبجیکټ چې دي پارټیسپینټس چې دي هغو ته پکې ازادي حاصلوي چې هغه کله منټل سټیټ ته فزیکل سټیټ ته ورسي او ایکسپریمنټ چې دی هغه کنټینیو کولی نه شي هر ټایم چې دی هغه دی ټرمینیټ کولی شي. بل کم ساینټسټ انچارج و هغه چې دی هغه به پریپیر وي صحیح ده د هغه سره به سکلز وي سوپیریر سکلز به کیرفول ججمنټ به کوي که د هغه د ریسرچ د وجې نه څه انجري ډسیبلیټي راتلی شي نو هغه به څه کوي هغه ریسرچ چې دی هغه به ټرمینیټ کوي. دغه شانتې مونږ به فزیکل او منټل سفرنګ نه خپل پارټیسپینټس چې دی هغه بچ کوو صحیح ده دا به اوایډ کوو ریسک او بینیفټس ریشو ته به ګورو صحیح ده او داسې ایکسپریمنټس به نه کوو چې د هغې د وجې نه ډیت او ډسیبلیټي چې د هغه راشي. نو دا زموږ سره 10 کوډز اف ایتھکس وو صحیح ده او نورمبرګ 10 کوډز اف ایتھکس وو دا به مونږ فالو کوو او یو ایتھیکل ریسرچ چې دی هغه به کوو. اوس په دې کې ویک پوینټس چې دی هغه یې ورکړی د اونلی ویک پوینټ اف دیس کوډز واز د سیلف ریګولیشن اف ریسرچرز ویچ کین بی ابیوزډ ان سم ریسرچ سټډیز. وای په دې کې صرف ویک پوینټ دا دی سیلف ریګولیشن د ریسرچر څوک چې ریسرچ کوي که نه د هغه سیلف ریګولیشن مطلب سیلف ډیټرمینیشن چې د سره خپل اټانومي صحیح ده څوک چې ریسرچ کوي د سره اټانومي که دی پارټیسپیشن کوي که ویډرا کوي صحیح ده ریسرچ چې هغه ټرمینیټ کوي دا څه دی سیلف ډیټرمینیشن دی. نو دا په ځینې ریسرچ سټډیز کې دی څه دی ابیوز دی په ځینې ریسرچ سټډیز کې دا منع دی صحیح ده په هغې کې دا چې دی یو قسمه ابیوز چې دی هغه کنسیډر کېږي. نو سیلف ډیټرمینیشن چې دی دا په دې ریسرچ کې په نورمبرګ کوډ اف ایتھکس پریکټس کې یو ویک پوینټ دی. all declarations followed څومره چې دا 10 ډیکلریشن دي دا به مونږ فالو کوو او دا مونږه فاربیډ نان تھراپیوټیک ریسرچ د نان تھراپیوټیک ریسرچ د مونږه دا منع کوي صحیح ده د یو ان ایتیکل ریسرچ نه دا مونږه منع کوي او چې کله مونږ دا فالو کوو نو مونږ ایتیکل ریسرچ طرف ته ځو صحیح ده ایتیکل ریسرچ وکړو. بل زموږ سره ایتیکل سټډي دا ډیکلریشن اف هیلزینکی دی هم سره ډیکلریشن کړی دی صحیح ده دا په 1964 کې دا سټډي شوې ده. The Nuremberg Code of Ethical Practice provided the basis for the development of recommendation involving human subject. Declaration of Helsinki اوس Nuremberg Code of Ethics وګورو د دې لپاره یو بیسیک چې دی هغه پرووایډ کړو صحیح ده د ډیکلریشن اف هیلسینکی لپاره او دا ډیکلریشن اف هیلسینکی چې د ورلډ میډیکل اسمبلی په 1964 کې پیش کړو. This clearly differentiates between therapeutic and non-therapeutic research. ډیکلریشن اف هیلسینکی چې دی موږ ته فرق ښیي صحیح ده چې تھراپیوټیک ریسرچ کوم یو دی او نان تھراپیوټیک ریسرچ کوم یو دی. بیا د ډیکلریشن اف هیلسینکی د هم څلور پنځه ډیکلریشنز دي صحیح ده څلور پنځه کوډز دي چې د هغې موږ خیال وساتو نو موږ به ایتیکل ریسرچ چې دی هغه وکړو. therapeutic research which offers participants an opportunity to receive an experimental treatment that may have beneficial effects. اوس داسې ریسرچ سپوز یو ډرګ دی صحیح ده په هغه ډرګ باندې مونږه ریسرچ کوو اوس دا ډرګ چې دی دا مونږه څه پارټیسپینټس اخیستي دي څه کسان اخیستي دي هغو له مونږ ورکوو په هغو باندې مونږ ریسرچ کوو د دې ډرګ هغه افیکټ مونږ ګورو که د دې ډرګ افیکټ چې دی د دغې پارټیسپینټس لپاره بینیفیشل شو صحیح ده دغې پارټیسپینټ له یې فایده ورکړه نو دا زموږ سره څه دی تھراپیوټیک ریسرچ دی چې مونږ په ډرګ ریسرچ کوو او دا ډرګ مونږ دې کسان له ورکو او په هغو باندې دې ډرګ چې بینیفیشل افیکټ شو کو نو دا څه دی تھراپیوټیک ریسرچ دی. نان تھراپیوټیک به کوم وي اگزامپل یې دلته ورکړی چې ټریټمنټ ود ان ایکسپریمنټل ډرګ صحیح ده یو ډرګ چې دی په هغې باندې مونږ ایکسپریمنټ کوو او په هغې ډرګ باندې مونږ کوم کسان له ورکو نو هغو څه شو ټریټ شو صحیح ده د هغو ټریټمنټ وشو صحیح ده هغو ښه شو نو دا څه دی د هغو دپاره بینیفیشل افیکټ و که نه
نو دې ته موږ therapeutic research وایو. Non-therapeutic research زموږ سره هغه دی research which permits the generation of knowledge that may benefits future generation but which is unlikely to benefits those involved. اوس non-therapeutic research زموږ سره هغه research دی که نه چې په دې کې کم کسان انوالو دي هغو ته پیدا نه وي، پیدا یې چاته وي؟ فیوچر جنریشن ته. ریسرچ مونږ کوو صحیح ده، په یو ډیزیز باندې سپوز مونږ ریسرچ وکړو، په یو ډرګ مونږ ریسرچ وکړو، خو په دې کې چې څوک انوالو دي صحیح ده په دې ریسرچ کې هغو ته پیدا نشتی. لکه اوس مخکې ریسرچ شوي دي که نه، هغه کسان اوس وفات شوي دي، دنیا نه تللي دي. په دې کې به ډېر کسان داسې وو چې هغو ریسرچ یې کړي دي، هغو ته یې څه پیدا نه وه په ټایم کې، خو اوس یې دې خلکو ته پیدا ده، فیوچر جنریشن ته یې پیدا ده. نو دا څه دی؟ نان تھراپیوټیک ریسرچ دی. ډیکلریشن اف هیلزینکی. اوس د هیلزینکی هغه ډیکلریشنز چې دی هغه یې ورکړي دي. The Declaration of Helsinki illustrates the ethical issues that must be considered in undertaking research involving human participants. اوس ډیکلریشن اف هیلسینکی چې دی د دې خبرې وضاحت کوي صحیح ده، د دې ایتیکل ایشوز وضاحت کوي چې یو ریسرچ چې دی هغه مونږ کوو، کله مونږ یو ریسرچ کوو په هغې کې به هیومن پارټیسپینټس چې دی هغه انوالو وي صحیح ده. چې هیومن پارټیسپینټس نه وي نو مونږ به ریسرچ چې دی هغه زمونږ ریسرچ چې دی هغه به ایتیکل نه وي، دی دا خبره کوي صحیح ده. په دې کې بیا په ځینې ایتیکل سټډیز چې دی په هغې کریټیسیزم شوی دی صحیح ده. دا دوه ایتیکل سټډیز شوي دي، یو نورنبرګ دی یو هیلسینکی دی صحیح ده. داسې ډېر ښه سټډي شوي دي خو دوی دا دوه راغستې دي. Such issues are based on respect for human dignity, autonomy, self-determination, truth, veracity and justice. وایي زموږ ریسرچ چې دی دا ایشوز چې کوم دی دی چې د کوم ایشوز وضاحت کوي، دا هیلسینکی ډیکلریشن اف هیلسینکی مونږ په دې مخکې کې وویل که نه چې ډیکلریشن اف هیلسینکی د دې خبرې وضاحت کوي چې کله مونږ ریسرچ کوو په هغې کې به هیومن پارټیسپیشن چې دی هغه وي صحیح ده. نو هیومن پارټیسپیشن کې به بیا مونږ دا به څه به بیسي په دې کې به مونږ د هیومن ډیګنټي چې دی د هغې ریسپیکټ کوو صحیح ده. انسانانو له به مونږ اټانومي چې دی هغه ورکوو، سیلف ډیټرمینیشن مونږ چې کوم ووایو صحیح ده، سیلف ډیټرمینیشن یا سیلف ریګولیشن چې دی به څه اټانومسي چې دی هر ټایم چې دی هغه کله منټل یا فزیکل سټیټ ته رسي او دی خپل کم ریسرچ چې دی هغه د هغې نه دی وتی شي صحیح ده، د سره به دا اټانومي ټروت یا ویراسټي دواړه سچایي ته وایي اینډ جسټس صحیح ده. ستا په ریسرچ کې به صحیح سچایي به پکې، جسټس انصاف به پکې، ډسکریمینیشن چې دی هغه به پکې نه وي. There must be no proportional advantage to potential participant and there must be no incentive to participate. ته به په خپل ریسرچ کې چاته داسې نه وایې چې راشه زما سره په ریسرچ کې شرکت وکړه او دومره پیدا به تاله زه درکړم صحیح ده. پوټینشل اډوانټیج چې دی هغه به ته نه پریفر کوې چاته صحیح ده، او نه به ورله څه ترغیب ورکوې چې زما سره پارټیسپیشن وکړي په دې ریسرچ کې، داسې به نه کوې. These considerations have been defined as reflecting the conflict between the protection of human rights and the generation of knowledge. او دا considerations دا د څه دپاره دي صحیح ده، دا ethical considerations په ریسرچ کې دا د څه دپاره دي، دا موږ ته د دې ډیفینیشن کوي صحیح ده چې د هیومن رایټس چې دی د هغې پروټیکشن وشي او د نوی نالج چې دی هغه جنریټ شي، دې په منځ کې چې کوم کنفلیکټ دی هغه ختم شي. This means that researchers must take particular care to ensure that people are not exploited or harmed in any way by the conduct of research. دې مطلب دا دی چې کوم ریسرچر دی څوک چې ریسرچ کوي دی به خاص خیال ساتي چې کم کسانو باندې ریسرچ کوي د ده سره کم پارټیسپینټس دي چې د هغو ایکسپلایټیشن ونه شي، د هغو سره ډسکریمینیشن ونه شي او هغو ته څه نقصان ونه رسي په دې ریسرچ کې، د هغې به ډېر خیال ساتي. ethical consideration in research. اوس په ریسرچ کې زموږ سره ethical consideration کم دي. موږ به په ریسرچ کې چې دی فراډ نه کوو صحیح ده، دې نه به ځان ساتو، ډسهانسټي، پلیجریزم دې نه به ځان ساتو صحیح ده، هانسټلی ریسرچ به کوو، کم ریسپانسیبلیټیز یې هغه به فالو کوو صحیح ده، ورشو د خلکو سره به نیکي کوو صحیح ده، سټینډرډز دا کم پروټوکول چې دی د هغې به خیال ساتو صحیح ده. نو دا هغه ایتیکل کنسیډریشن چې دی هغې ورکړي چې کم چې دی هغه به موږ په ریسرچ کې کوو او کم چې دی د هغې نه به ځان منع کوو.
بیسیک ایتیکل پرنسپلز وسه بنیادی ایتیکل پرنسپلز چې دی هغه یې ورکړي چې کله موږ یو ریسرچ کوو نو دا ایتیکل پرنسپلز چې دی د دې پکې خیال ساتو د ایکسپریشن بیسیک ایتیکل پرنسپلز ریپورټ ټو دوز جنرال ججمنټس زموږ سره څه دي دا جنرال ججمنټس دي صحیح ده that serve as a basic justification او د دې ججمنټس دا جنرال ججمنټس چې دي دا موږ ته څه کوي دا موږ ته ریزن چې دی هغه پرووایډ کوي چې ولې موږ دا specific action کوو for the many particular ethical prescription and evaluation of human actions was human actions دي صحیح ده د هغې موږ evaluation کوو د هغې دپاره موږ چې کوم specific general یا general judgments کوو صحیح ده هغې ته موږ basic ethical principles وایو صحیح ده یا چې د human action چې دی د هغې prescription کوو چې داسې action پکار دی صحیح ده په هغې کې موږ 4 pillars of ethical principles ووې مخکې صحیح ده په هغې کې autonomy وه جسټس و بینیفیسنس او کانفیډنشیلیټي وه او دلته کې صرف درې ورکړي دي چې درې ایتیکل پرنسپلز دي د دې به موږ خیال ساتو او په دې باندې به موږ د هیومن اکشن چې دی د هغې ایوالویشن کوو او ایتیکل پرسکرپشن به کوو چې دا ایتیکل بیهیویرز چې دی هغه پکار دي دا ایتیکلز human actions چې دی هغه پکار دي چې دا وشي صحیح ده three basic principles among those generally accepted in our culture traditions درې چې دی هغه زموږ په کلچر کې څه دي acceptable دي or particularly relevant to the ethics of research involving human subjects په ریسرچ کې چې زموږ سره کم participants دي د هغو سره څه دي relevant دي صحیح ده داسې کم درې ethical principles دي په هغې کې زموږ سره respect of per person دی صحیح ده چې موږ به د خپل participants چې دی د هغو respect کوو صحیح ده د هغې سره relevant دی بل پرنسپل اف بینیفیسنس بل پرنسپل دا دی چې موږ به خپل پارټیسپینټس له پیدا ورکوو صحیح ده ریسک بینیفیټ ریشو به ګورو چې بینیفیټ څه وایي پرنسپل اف جسټس او د خپل پارټیسپینټ سره به موږ جسټس کوو صحیح ده ډسکریمینیشن څه به نه کوو اپلیکیشن اف ایتیکل پرنسپلز was the ethical principles چې دی دا به موږ اپلای کوو application of general principles to the conduct of research due to the consideration of the following requirements چې کله موږ دغه جنرال پرنسپلز چې دی هغه اپلای کوو صحیح ده دا کوم درې مین جنرال پرنسپل چې موږ وایو ریسپیکټ اف پرسن بینیفیسنس او جسټس چې دا کله موږ اپلای کوو نو دې لپاره دا ریکوایرمنټس دي چې انفارم کنسنټ به اخلو صحیح ده ریسک بینیفیټ اسسمنټ به کوو دا به ورته موږ په دې انفارم کنسنټ کې هم شو کوو صحیح ده او د سلیکشن اف سبجیکټ اف ریسرچ صحیح ده ستا ریسرچ سبجیکټ څه دی د هغې سلیکشن به کوو وروسته چې دی بیا به موږ دغه پرنسپلز چې دی هغه اپلای کوو چې په خپل ریسرچ کې بیا ریسپیکټ اف پرسن صحیح ده پرنسپل اف بینیفیسنس او جسټس three basic principles and their corresponding applications was درې موږ وویل چې درې بیسیک پرنسپلز دي ریسپیکټ اف پرسن دی صحیح ده بینیفیسنس دی پرنسپل اف جسټس دی د دې corresponding application څه دي ریسپیکټ اف پرسن کو اول ریکوایرمنټ څه ده انفارم کنسرن په اخلو صحیح ده بینیفیسنس ورکو نو ریسک او بینیفیټ ریشو به ګورو صحیح ده دا ریکوایرمنټس ده جسټس کو نو سلیکشن اف پارټیسپینټس مونږه سلیکټ کوو نو وروسته چې ده لکه موږ به په خپل ریسرچ کې داسې پارټیسپینټ چې دا هغه نه سلیکټ کوو چې هغه لکه موږ اوس لس کسه سلیکټ کو درې کسه چې دی هغه موږ په اپروچ باندې سلیکټ کو صحیح ده یا چې دی موږ هغه پیژنو یا یو خوښ دي صحیح ده نو د جسټس دپاره څه دی سلیکشن اف پارټیسپینټس چې دی هغه ریکوایر دی اوس په راشو ریسپیکټ اف پرسن له فرسټ ون له individual should be treated as autonomous agent person with diminished autonomy are entitled to protections اوس چې دی موږ به هر یو کس چې دی هغه له اټانومي ورکوو صحیح ده هغه له به موږ ازادي ورکوو اوس چې یو کس چې دی د هغه اټانومي چې ده مطلب هغه اټانومس نه دی صحیح ده یا ماشوم دی یا چې دی هغه ډیپینډنټ دی صحیح ده اټانومس نه دی د هغه به بیا موږ پروټیکشن کوو صحیح ده informed consent participants to the degree that they are capable must be given the opportunity to choose what shall or shall not happen to them
اوس انفارم کنسنټ به موږ د چا نه اخلو؟ د هغې کسانو نه به اخلو چې هغه د دې قابل وي، هغه له به موږ اپرچونټي ورکوو، خو چې هغه پوهیږي. صحیح ده؟ دا به نه وي چې ماشوم یا چې دی هغه ډیپینډنټ وي، په څه نه پوهیږي، ته د انفارم کنسنټ اخلي چې هغه صحیح هغه پوهیږي. که نه پوهېدو، ډیپینډنټ و، ماشوم و، نو د هغو د پیرنټس نه به بیا موږ انفارم کنسنټ اخلو. انفارم کنسنټ کې به موږ ول دا اپرچونټي چې دا هغه ورکوو. صحیح ده؟ موږ به ورته دا وایو، صحیح ده، ریسک بینیفیټ ریشو به ورته ښیو په انفارم کنسنټ کې چې ستا سره دا کار چې دی هغه کیدی شي، دا کار کیدی شي، دا نشي کیدی. صحیح ده؟ دا ستا په دې ریسرچ کې فایده ده او دا نقصان دی. The consent process must include three elements. په consent کې اوس درې elements دي. information به ورکوو، comprehensions به او voluntary participation به په زور زبردستی به نه وي. بیا beneficence دی. human participation should not be harmed. Research should maximize possible benefits and minimize possible risk. دا خبره الریډي موږ وکړه چې موږ خپل پارټیسپینټس چې دی هغو له نقصان نه ورکوو، فایده به ورکوو. ریسرچ به موږ داسې ډیزاین کوو، صحیح ده، داسې ریسرچ به کنډکټ کوو چې په هغې کې بینیفټس چې دی هغه میکزیمم وي او ریسک چې دی هغه پکې مینیمم وي. بینیفټس او ریسک ریشو به ګورو. assessment of benefits and risk ratio. صحیح ده؟ The nature and scope of risk and benefits must be assessed in systemic manner. په systemic manner باندې به موږ دا ریشو ګورو. صحیح ده؟ د دې اسسمنټ به کوو چې ریسک څومره دی او بینیفټ څومره دي. که ریسک سیوا بیا به موږ هغه ریسرچ دی هغه نه کنډکټ کوو. Justice, the benefits and risk of research must be distributed fairly. was justice په ریسرچ کې دام دی چې ته بینیفټس او ریسک چې دی هغه د هغې ډسټریبیوشن چې دی په انصاف سره کې، دا نه کې چې یا بینیفټس چې دی هغه ډېر څه وای او ریسک پکې د سره نه وي. صحیح ده؟ دا هم پاسیبلیټي راتلی شي، خو چې ریسک چې دی هغه پکې ډېر زیات سیوا کېږي نو په انصاف سره. یا چې دی د دې مطلب دا دی چې ستا کوم پارټیسپینټس دي په ریسرچ کې هغو له به بینیفټس او ریسک چې دی دواړه به ولې یو شان ورکړې ټول پارټیسپینټس له. دا به پکې نه کې چې دا پارټیسپینټ زما خوښ دی دله بینیفټ سیوا ورکړه او دی بل له بینیفټس کم ورکړه، ټول له به بینیفټس او ریسک چې دی بیا سیم ورکړي. دا هم جسټس دی. Selection of participants. There must be fair procedures and outcomes in the selection of research participants. Participants هغه خبرې وکړه چې ستا سره په ریسرچ کې کوم participants دي د هغې سلیکشن به داسې کې چې هغو له کوم پروسیجرز ته ورکې. صحیح ده؟ کم ټریټمنټ فرض کا په ډرګ باندې ته ریسرچ کې او ټریټمنټ هغو له ورکې، ډرګ وله ورکې. صحیح ده؟ نو ته به څه کې دغه پروسیجر چې دی د به پیرلی کې په انصاف باندې به یې کې. صحیح ده؟ جسټس به پکې دا به نه وي چې یو له چې دی فرض کا ډرګ دي د هغې بینیفیشل افیکټ سیوا دی نو یو له سیوا ورکړه. صحیح ده؟ او بل له کم ورکړه. داسې به نه کې. د دې به صحیح بیلنس وي چې دواړو ته بینیفټس او ریسک چې دی هغه په انصاف سره میلاو شي. داسې به نه کې. صحیح ده؟ چې ریسک چې دی هغه یو له سیوا ورکړه بل له کم ورکړي. پرنسپل اف ریسپیکټ فار پرسنز. اوس چې دی هغه درې پرنسپلز چې دی هغه یې ورکړي دي چې ریسپیکټ اف پرسنز دی، پرنسپل اف بینیفیسنس دی او پرنسپل اف جسټس دی. پرنسپل اف ریسپیکټ اف پرسن کې څه ده؟ سیلف ډیټرمینیشن دی. ته به پارټیسپینټ له سیلف ډیټرمینیشن ورکې چې دی هر ټایم پارټیسپیشن کولی شي او هر ټایم ستا ایکسپریمنټ ستا ریسرچ چې دی هغه ویډرا کولی شي، د هغې نه وتی شي. صحیح ده؟ نو کوئی ریجن مطلب دا دی په چا باندې به زور زبردستی نه کې. صحیح ده؟ فورس کې به څوک نو جبر به په چا نه کې. صحیح ده؟ دا څه دی؟ ریسپیکټ اف پرسن په پرنسپل کې راځي. بل څه دی؟ فول ډسکلوزر. فول ډسکلوزر مطلب دا دی چې خپل ریسرچ چې دی خپل ایکسپریمنټ چې دی هغه به فول چې دی هغه پارټیسپینټ ته ډسکلوز کې. صحیح ده؟ فول به ورته ایکسپلین کې. نو ډیسپشن مطلب دا دی دوکه به ورسره نه کې. صحیح ده؟ میس انفارمینګ به یې کې نو میس انفارمیشن به چاله نه ورکې. ولنټري کنسنټ په اخلي دا هم د پرسن په ریسپیکټ کې راځي. person with diminished autonomy have special protection. او د چا اټانومي چې دا هغه نه یو اټانومس څوک نه وي. صحیح ده؟ اټانومي خرابه شوې ډیپینډنټ وي د هغو بیا سپیشل پروټیکشن وي. نو دا هم په پرسن ریسپیکټ کې راځي. صحیح ده؟ پرنسپل اف پرسن ریسپیکټ دی دا. پرنسپل اف بینیفیسنس دی فریډم فرام هارم، چاله به نقصان نه ورکړي. فریډم فرام ایکسپلایټیشنز،
exploitation مونږ وی چې discrimination دی چا سره به discrimination نه کې justice به کې صحیح ده benefits او risk ratio چې دا به ګوره high anticipated benefits may balance high risk صحیح ده چې benefits یې وای یو کس له benefits یې ورکې نو هغه به د ریسک سره هم چې دی هغه ته بیلنس کې صحیح ده چې داسې باندې کې چې بینیفټ سیوا ورکې ریسک هم ورکې چې بینیفټ سیوا ورکې ریسک هم سیوا ورکې صحیح ده ټول له به سیم ورکې یو له به بینیفټ سیوا بل له ریسک هم داسې باندې کې چې یو له بینیفټ سیوا ورکې ریسک ول هم سیوا ورکې صحیح ده پرنسپل اف جسټس بس چې دی دریم پرنسپل دی پرنسپل اف جسټس په هغې کې پیر ټریټمنټ دی صحیح ده ته به منصفانه سلوک کې مطلب دا دی چې ټریټمنټ چې دی هغه به ټول له یو شان ورکې even if choose not to participate که داسې کسان به کې چې هغه وایي چې موږ پارټیسیپیشن نه کوو او بیا چې دی پارټیسیپیشن وکړي نو بیا به ورسره ډسکریمینیشن نه کوي صحیح ده ټریټمنټ چې دی هغه به بیا په انصاف سره ورکړي رایټ ټو پرایویسي د خپل پارټیسیپنټس د پرایویسي خیال به ساتي انانیمیټي مطلب دا دی چې ستا کوم پارټیسیپنټس دي هغه به سي انانیمسي ستا نه به انانیمسي دا به نه چې دا کس چې دی پلانکې دی د پلانکې زوی دی صحیح ده دی چې دی د ښه خاندانه دی نو دله چې دی زه بینیفټ سیوا ورکړم ریسک وله کم ورکړم نو دی به صحیح ستا پارټیسیپنټس به انانیمسي صحیح ده ته به یې نه پېژنې آیډنټټي تا ته به یې نه معلومه confidentiality مطلب دا دی چې هغه تعالی کوم ډیټا درکړي صحیح ده هغه به ته د بل چا سره نه شیر کړي صحیح ده د هغو د پرایویسي به خیال ساتي confidential به هیومن رایټس اوس ته چې کله ethical research کې نو د هیومن رایټس په کې خیال ساتي باقي کې د 15 رایټس ورکړي right to self determination مطلب self regulation autonomy صحیح ده privacy right to privacy anonymous by confidential right to fair treatment right to protection from discomfort and harm نقصان به ونه ورکړي فایده به ونه ورکړي right to self determination اولنی right صحیح ده right to self determination مطلب څه دی human are autonomous agents with freedom to conduct their lives as they choose دا چې د خپل زندگی په خپل خوښه چې دی هغه به تیری د سره به د ازادي په کومه طریقه د خپل زندگی تیری دی به تیری دی به سي autonomous agent وي د سره به د autonomy this principle would be violated by د دې principle اوس کله violation کیږي په کم ټایم کې د دې principle violation کیږي چې خلکو ته autonomy نه میلاویږي کله چې coercion مطلب دا دی په چا باندې زور کول forcing someone to be in study پچا باندې زور کول چې د ستا سره په ریسرچ سټډي کې شامل شي دا څه د کوئریژن دی او چې کله ته دا زور زبردستی کې نو سیلف ډیټرمینیشن دې تی واغست اټانومي دې ورنکړه cover data collections subject or unaware study is taking place ته چې د ډیټا اخلي صحیح ده او ستا د ریسرچ نه هغه خبر نه دی انفارم کنسنټ نه دی اغستی نو دا دغه نه ته هغه اټانومي سیلف ډیټرمینیشن هغه رایټ چې دی هغه واخستو deception misinforming subject about the study deception مطلب دوکه ورکول یو کس ته هغه تخپل ریسرچ کې صحیح ده او خپل پارټیسیپانټس ته د هغې په باره کې څه نه وي د هغې په باره کې ورته غلط انفارمیشن ورکړي صحیح انفارمیشن ورته نه ورکړي صحیح ده نو دا څه دی د هغو نه ته هغه سیلف ډیټرمینیشن هغه رایټ واغستو نو د دې رایټ به ته خیال ساتې د دې به وایلیشن نه کړي people with diminished autonomy اوس چې دی هغه کسان د هغو چې دی autonomy ختمه شوي صحیح ده autonomous نه are given extra protection or right to self-determination because of decreased ability or inability to give informed consent اوس چې diminished autonomy نو سبای هغو کې به دا ability یا کمه شوي یا به پکې نه وي چې تاله informed consent درکړي نو د هغو به ته څه کې د هغو د رایټ ټو سیلف ډیټرمینیشن به پروټیکشن کې صحیح ده په دې کې کم خلک راځي چې د هغو اټانومي چې د هغه ډیمینش شي په هغې کې لیګلي اینډ منټلي انکمپیټنټ کسان شو صحیح ده منټلي خرابي صحیح ده نیونیټ شو چلډرن شو ټرمینلي ایل پیشنټ شو صحیح ده پیپل کنفاینډ ټو ان انسټیټیوشن څه کسان یې هغو ته د انسټیټیوشن د طرفه اجازت نه وي نو د هغو عامه اټانومي چې د هغه ډیمینش شي که نه انسټیټیوشن باندې
لکه مونږ وایو غلامان دي د انسټیټیوټ، صحیح ده. نو د انسټیټیوټ په زوري، صحیح ده، چې تاسو به دا کار چې دی هغه نه کوئ، نو چې د انسټیټیوټ په تا باندې دباو و زور و، نو ستا ته خو اټانومس نه یې که نه. pregnant women او fetuses دا هغه کسان دي چې د دې اټانومي چې دا هغه ډیمینشډ دي، نو دې به بیا مونږ خیال ساتو چې د دې د سیلف ډیټرمینیشن د دغې رایټ مونږ پروټیکشن وکړو. Right to privacy: the freedom that an individual has to determine the time, extent, and general circumstances under which private information will be shared with or withheld from others. اوس دا فریډم دا ازادي پارټیسپینټس له ورکول چې دی څه وکړي، دی خپل پرایویټ انفارمیشن چې د ده کم دي په کم ټایم کې د کم حده پورې یا په عام روټین کې دی د چا سره شیر کول غواړي او که شیر کول نه غواړي. دا فریډم دا ازادي به موږ پارټیسپینټس ته ورکوو، دې ته رایټ ټو پرایوسي وایي. دا د هغه رایټس دی. هیلث انشورنس پورټیبلیټي اینډ اکاونټیبلیټي ایکټ دا یو ایکټ شوی په 1996 کې، HIPPA هیلث انشورنس پورټیبلیټي اینډ اکاونټیبلیټي ایکټ. دې چې د پرایوسي رولز چې دی هغه دې ښوولي وو چې د پرایوسي خپل رولز دي. د یو کس د پرایوسي ته د هغه د دې رایټس ته خیال ساتي که نه، هغه له پرایوسي ورکوي، د هغې خپل څه اصول دي. protects individual identifiable health informations دا رولز دي د HIPPA د پرایوسي. دا رولز دي چې د کم identifiable health informations دي هغه چې د هغې به ته انډیویجولي د هر انفارمیشن به انډیویجولي پروټیکشن کې، صحیح ده. ډي identifiable protected health information is allowed only if the following are removed. وایي که دا لاندینی انفارمیشن نه دي، دا څومره انفارمیشن چې راکړي، وایي که دا دې مونږ ریموو کړو، صحیح ده، دا پکې مونږ په ریسرچ کې نه شو کوو، یا په انفارم کانسنټ کې، یا زمونږ کوم ریسرچ ریزلټ چې دی په هغې کې مونږ د یو کس د پارټیسپینټس دا انفارمیشن مونږ نه شو کوو، صحیح ده، دا دې مونږ فرض که ریموو کړو، نو بیا د ده هغه پروټیکټډ انفارمیشن چې دي، کوم چې د مونږ له راکړي دي، کوم چې زموږ سره محفوظ دي، هغه مونږ ډي آیډنټیفای کولی شو. که فرض که دا انفارمیشن پکې موجودي، صحیح ده، د ده نیم شو، د ده ایډریس شو، د ده پکچر شو، د ده موبایل نمبر شو، که دا پکې موجودي، نو بیا مونږ د دغه پروټیکټډ انفارمیشن چې دي، کوم چې زموږ سره محفوظ دي، هغه مونږ نه شو ډي آیډنټیفای کولی، صحیح ده. د هغې د ډي آیډنټیفیکیشن دپاره دا ضروري ده چې دا لاندیني کوم دي منشن کړي دي، دا انفارمیشن به مونږ ریموو کوو. Data use agreements must be included in the consent. کوم انفارم کنسنټ چې مونږ اخلو په هغې کې به ډیټا یوز اګریمنټ وي، صحیح ده، چې ستا دا ډیټا مونږ اخلو دا به مونږ په دې طریقې سره استعمالوو، صحیح ده. دا ډیټا چې ده دا به مونږ پبلیک ته شو کوو، دا ډیټا چې ده دا به نه شو کوو، کنفیډنشیلټي د هغې خیال به پکې ساتو، نو دا ټول به ورته په انفارم کنسنټ کې مونږ منشن کوو، صحیح ده. covered entities: healthcare providers, healthcare plans, employers, healthcare clearing houses. اوس دا کوم HIPPA رولز پرایوسي رولز چې دا په کوم ځای کې اپلیکیبل دي، په چا باندې اپلای کېږي، څوک پرې اپلای کوي، صحیح ده. په هغې کې هیلث کیر پرووایډر شو، هیلث کیر پلانز دپاره به دا استعمالیږي، امپلایرز چې دی هغه به یې یوز کوي، صحیح ده، د دې پرایوسي رولز خیال به ساتي. او بل هیلث کیر کلیرنګ هاوسز شو، په دې کې دا کوم رولز چې د رایټ ټو پرایوسي د دې لپاره چې کوم هیلث انشورنس پورټیبلیټي اینډ اکاونټیبلیټي ایکټ کې کوم رولز ډیولپ شو، د دې خیال به ساتي. هیومن رایټس: رایټ ټو انانیمیټي اینډ کنفیډنشیلټي. اوس د انانیمیټي او د کنفیډنشیلټي څه رایټس دي. انانیمیټي مونږ ویلو چې انانومس، صحیح ده، کم پارټیسپینټس چې دی د هغه آیډنټیټي به مونږ ته نه وي معلومه، صحیح ده، ریسرچر ته به نه وي معلومه، یو کس ته به هم نه وي معلومه، صحیح ده، انانومس به وي. او کنفیډنشیلټي به مونږ خیال ساتو، د هغه نه چې کومه ډیټا اخلو د هغه انفارمیشن به د بل چا سره نه شیر کوو. کنفیډنشیلټي: ریسرچر refrains from sharing information with others. ریسرچر چې دی به څه کوي، دی به د دې نه ګریز کوي چې دا کوم انفارمیشنز دی د پارټیسپینټس نه واخلي، دا به دی د بل چا سره نه شیر کوي. که دا دی شیر کوي نو دی څه کوي، بریچ اف کنفیډنشیلټي، دغه کنفیډنشیلټي چې ده دا ماتوي، صحیح ده. breach of confidentiality: unauthorized access to raw data. ستا سره کومه ډیټا ده هغې ته unauthorized access وشو، صحیح ده، بل چا چې دی د پارټیسپینټ ډیټا چې ده هغه وکتله، د هغه ورته access وشو، صحیح ده.
هغه چې دی هغه انفارمیشن لیک شو دا څه دی breach of confidentiality ده. Anonymity, no one, not even the researcher, knows the identity of the subject. کم سبجیکټ چې دی صحیح ده کم پارټیسیپینټس چې دی د هغه آیډنټیټي به ریسرچر ته هم پته نه صحیح ده او نو ون هیڅ چاته به پته نه دا څه دی انانیمیټ ده مطلب انانیمس وي. اوس په پرایویسي او کنفیډنشیلټي کې څه فرق دی صحیح ده. پرایویسي اپلایډ ټو د پرسن پرایویسي به مونږه پرسن ته دا اپلای کیږي نه د یو کس د پرایویسي خیال ساتل صحیح ده. The way potential participants are identified and contacted ته په کومه طریقه باندې د یو پارټیسیپینټ سره پارټیسیپینټ چې دی هغه آیډنټیفای کې او د هغه سره کانټیکټ کې په کومه طریقه کې د هغه د پرایویسي خیال ساتي که نه نو دا په پرسن باندې اپلای کیږي. بل the setting that potential participants will interact with the researcher team and who is present during research procedure. research procedure کې هغه کې څوک موجود دي صحیح ده. ته د پارټیسیپینټ سره ستا انټریکشن څنګه دی د ریسرچر یا ستا د ریسرچ کم ټیم چې دی د هغو د پارټیسیپینټ سره انټریکشن څنګه دی یا پارټیسیپینټ راځي صحیح ده او ریسرچر د هغه نه څنګه کوېسچنې کوي په ځای کې نور خلک موجود دي که نه صحیح ده دا څه دی دا پرایویسي ده. که فرض که فیمیل پارټیسیپینټ وي نو په هغې کې به میل چې دی هغه نه موجود صحیح ده په هغې ایریا کې به میل نه موجود دا څه دی د هغې پرایویسي ده نو دا په پرسن باندې اپلای کیږي. The methods used to collect information about participants ته اوس په کوم میتھډ باندې په کومه طریقه باندې د پارټیسیپینټ نه انفارمیشن اخلي لکه څنګه چې موږ وویل که نه فار ایگزامپل یو ایریا ده ته په هغې کې انفارمیشن اخلي صحیح ده پارټیسیپینټس رایوځای شوي دي اوس فیمیل پارټیسیپینټس دي او هغه څه کوي هغه ته له انفارمیشن درکوي خو هلته کې میل هم موجود دي نو ته به هغه میل چې دی د هغې ایریا نه وباسې صحیح ده. دا میتھډس چې دی دا هم ستا په پرایویسي باندې ډیپینډ کوي که میتھډس ستا د انفارمیشن اخیستو دا میتھډ څنګه دی د دې سره د پرسن د پرایویسي خیال ساتلی کیږي که نه. Access to the minimum amount of information necessary to conduct the research. ریسرچ ته کې چې په هغې کې ستا نیسیسري انفارمیشن یا منیمم لږ انفارمیشن چې دی هغې ته ایکسیز وي دا به نه وي چې ستا انفارمیشن چې دی هغه لږ پکار وي او ته چې دی نور زیات انفارمیشن د یو کس پرایویسي چې دی هغه خرابوي او د هغه نه د هغه پرایویټ انفارمیشنز چې دی هغه اخلي نو دا پرایویسي چې ده دا اپلای کیږي په پرسن باندې. اوس کنفیډنشیلټي څه ته وایي کنفیډنشیلټي اپلایز ټو د ډیټا تا چې کومه ډیټا واغسته کوم انفارمیشن دی واغستو کنفیډنشیلټي چې ده په هغې ډیټا اپلای کیږي. ګوره پرایویسي چې ده تا کله انفارمیشن اخیستل په هغه ټایم کې تا دا کس د پرایویسي خیال ساتو صحیح ده چې ده دا پرایویسي چې ده د پروټیکشن وشي. اوس تا انفارمیشن واغستل ستا سره ډیټا راغله خو دا ډیټا چې ده ته اوس د چا سره نه شیر کوې صحیح ده د دغې کس پرسنل انفارمیشن دی دا د چا سره نه شیر کوې دا څه دی کنفیډنشیلټي ده. نو کنفیډنشیلټي چې ده دا په ډیټا باندې اپلای کیږي او پرایویسي چې ده دا په کس باندې اپلای کیږي. Confidentiality is extension of privacy. دا د privacy څه دی extension دی. Pre-trained to identifiable data تا چې کومه ډیټا اخیستې ده د هغې څه دی د هغې اپروپریټ وي لکه فرض که تا ډیټا چې د هغه ستا ډیټا چې د هغه اوس پرایویټ انفارمیشن تا واخیستل نو د هغې دپاره به ستا کنفیډنشیلټي چې د هغه سیو وي صحیح ده. دغه شانتې تا څنګه ډیټا اخیستې د هغې اپروپریټ به ته کنفیډنشیلټي چې دی کنفیډنشیل به وي. An agreements about maintenance and who has access to identifiable data ته به اګریمنټ کې او دا اګریمنټ چې دی دا به په انفارم کنسنټ کې صحیح ده چې ستا دا ډیټا تا د پارټیسیپینټ نه کومه ډیټا اخیستې دا به صحیح مینټین او دې ته به د هر کس چې دی هغه ایکسیز نه وي د کومو کسانو به ورته ایکسیز وي دا به ته په انفارم کنسنټ کې شو کې صحیح ده مینشن کې به وي. What procedure will be put in place to ensure that only authorized individual will have access to the information and limitation if any to these confidential procedures. Was confidentiality دام ده صحیح ده چې ته یو پروسیجر کې او هغې ته authorized individual صرف access کولی شي هغې انفارمیشن ته او که فرض که ستا سره پروسیجر چې دی هغه confidential پروسیجر وي
نو بیا به د هغې به څه لیمیټیشن وي، هغې ته به لیمیټډ کسان چې دی هغه اکسس کولی شي. هر کس چې دی هغه به هغې پروسیجر ته هغې انفارمیشن ته اکسس نشي کولی. دا څه دی کنفیډنشیلیټي ده. In regard to HIPAA کوم رولز چې موږ وویل protect the patient from inappropriate disclosure of protected health information. د یو کس چې کوم protected health informations دي کوم چې محفوظ دي نو د هغې به څه کېږي د هغې به پروټیکشن کېږي چې د هغې inappropriate disclosure ونه شي. صحیح ده. inappropriate چې دی هغه ډسکلوز نه شي، هر کس چې دی هغې انفارمیشن ته اکسس ونه کړي. دا څه دی کنفیډنشیلیټي ده. نو دا کنفیډنشیلیټي په څه باندې پروټیکټډ هیلث انفارمیشن زموږ سره څه ده دا ډیټا ده، نو دا په ډیټا باندې اپلای کېږي. رایټ ټو فیر ټریټمنټ اوس بل رایټ دی هیومن رایټس دی. صحیح ده چې موږ به څه کوو منصفانه سلوک به کوو د یو کس سره، د پارټیسپینټ سره به موږ ټول له به یو شان ټریټمنټ ورکوو. صحیح ده انصاف به کوو بیس آن د پرنسپل اف جسټس. پرنسپل اف جسټس موږ ویلی و که نه، نو دا د پرنسپل اف جسټس د انصاف په بیس باندې دا رایټ دی. صحیح ده. سلیکشن اف سبجیکټ اینڈ دیئر ټریټمنټ ډیورینګ د سټډي آر فیر ټو آل. اوس مونږه کوم پارټیسپینټ چې د هغې سلیکشن کوو یا هغوی له کوم ټریټمنټ ورکوو نو ټول له به یو شان ورکوو. صحیح ده. ډسکریمینیشن به پکې نه کوو. دا څه دی رایټ اف فیر ټریټمنټ دی. پریوینټ کوئریژن اف سبجیکټ. کوئریژن مونږ ویلی زور زبردستۍ ته جبر ته. صحیح ده. په چا باندې څوک فورس کول، نو د فورس کول نه د زور نه به خلک چې دی هغه څه کوو پریوینټ کوو چې په پارټیسپینټس باندې زور را نشي چې په زوره باندې دی په ریسرچ کې شریک نشي. صحیح ده. ولنټري کنسنټ په پکار وي. اگزامپل یې ورکړی چې paying subject large sums of money to participate. چا له ډېرې پیسې ورکول چې هغه ستا سره په ریسرچ کې پارټیسپیشن وکړي. دا څه دی دا زور زبردستي ده او کوئریژن دی او هغوی له ترغیب ورکول دي چې زموږ سره پارټیسپیټ. او موږ مخکې سلایډ کې ویلي چې موږ به چا له داسې ترغیب چې دی هغه نه ورکوو چې زموږ سره پارټیسپیشن وکړي. ولنټري کنسنټ به اخلو. right to protection from discomfort and harm. اوس موږ خپل پارټیسپینټ چې دی هغه به د ډسکمفرټ نه او د هارم نه د نقصان نه هغه د هغې به پروټیکشن کوو. دا هم د هغه رایټس دي. صحیح ده. نو انټیسپیټډ افیکټس. که موږ څه په ډرګ باندې ریسرچ کوو او هغه له ډرګ ورکوو په هغه باندې څه افیکټ چې دی هغه شو نه کړي. صحیح ده. هغه ته څه نقصان چې دی هغه ونه رسوي. ټمپرري ډسکمفرټ هغه ته رانشي د هغې نه به یې پریوینټ کوو. unusual levels of temporary discomfort د دې نه به یې پریوینټ کوو. صحیح ده. risk of permanent damage او certainty of permanent damage. که risk دی او که یا یقین دی چې permanent damage به راځي نو بیا به موږ څه کوو ریسرچ چې دی یا هغه پارټیسپینټ چې دی هغه د هغه سره به دا اټانومي چې دی دا ریسرچ چې دی دا ویډرا کولی شي، یا که په ریسرچ کې ډسیبلیټي او ډیت چې دی هغه راځي نو کوم ریسرچر چې دی دی به هر ټایم چې دی هغه پریپیر د ده سره به سکیل چې دی هر ټایم د ریسرچ چې دی د خپل ایکسپریمنټ چې دی دا ټرمینیټ کړي. نو په دې کې به څه کېږي د هغه د هارم پروټیکشن به کېږي، هغه ته به نقصان نه رسي. دا د هغه رایټس. انفارم کنسنټ. اوس په انفارم کنسنټ کې به صحیح په هغې کې به essential information by comprehension by competence to give consent. په هغې کس کې چې دی په پارټیسپینټ کې به دا ابیلیټي چې دی تاله کنسنټ چې دی هغه درکړي او کنسنټ به صحیح ولنټري کنسنټ وایي. essential information پر کنسنټ. اوس چې کله موږ انفارم کنسنټ اخلو د هغې دپاره کوم ضروري انفارمیشنز دي په هغې کې کله موږ ریسرچ کوو کوم قسم ریسرچ کوو د هغې انټروډکشن دی د هغې به موږ اول انټروډکشن وکړو بیا به یې پرپز ووایو. صحیح ده. په انفارم کنسنټ کې چې مقصد یې څه دی او کم کسان چې دی کم پارټیسپینټس چې دی د هغې به موږ سلیکشن کوو. پروسیجر ایکسپلینیشن دی. ریسک او ډسکمفرټ چې دی د هغې ډسکرپشن دی وضاحت دی. صحیح ده. benefits دي risk او benefits ratio شوه. disclosure of alternatives چې دی هغه به کوم استعمالو. assurance of anonymity دا یقین دهاني ورکول چې تاسو به صحیح anonymous به participants confidential به د دې کوم ډیټا چې د دې کوم انفارمیشنز چې دی هغه به موږ د چا سره نه شیر کوو. صحیح ده. answer question به پکې voluntary participation به option to withdraw دې سره به دا اټانومي چې هر ټایم چې دی هغه کوم ریسرچ چې دی هغه ویډرا کولی شي د هغې نه وتی شي. consent to incomplete disclosure او په کنسنټ کې به صحیح incomplete disclosure مطلب دا دی چې هغه کوم پارټیسپینټس چې دی هغه به موږ کمپلیټلی نه ډسکلوز کوو.
انسټیټیوشنل ریویو بورډ IRB الریډي موږ ډیسکس کړی چې په 1974 کې جوړ شوی صحیح ده. د دې کار څه دی؟ د دې فنکشن څه دي؟ د دې درې فنکشنز دي. دی د هیومن رایټس او د ویلفیر د هغې پروټیکشن کوي صحیح ده. ته چې کوم ریسرچ وکړې د هغې ریویو کوي دي. دا انسټیټیوشنل ریویو بورډ نه دی، دا د هغې ریسرچ ریویو کوي چې په دې کې د هیومن رایټس د هغې خیال ساتلی شوی که نه دی صحیح ده. د هغې پروټیکشن کوي. انفارم کنسنټ دې اخیستی و، ولنټري انفارم کنسنټ دې اخیستی و که نه و صحیح ده، هغه پکې ګوري. او بینیفټس او ریسک ریشو پکې ګوري صحیح ده. بینیفټس پسې وایي او ریسک پکې وي. انسټیټیوشنل ریویو اف ریسرچ اوس چې کله دې ریویو کوي په هغې کې دوه قسمه دي. یو ایکسیمټ دی. ایکسیمټ مطلب دا دی چې ریویو پروسیجر په دې کې نه کېږي صحیح ده. دا قسم ریسرچ چې په دې کې ریویو پروسیجر نه کېږي. ایکسپیډیټ ریویو پروسیجر په دې کې ریویو چې دی انسټیټیوشنل ریویو چې دی هغه کېږي. په دې ایکسیمټ کې چې دی په دې کې ریسک چې دی هغه نه وي، او په ایکسپیډیټ کې چې دی په دې کې لږ ریسک وي. کمپلیټ انسټیټیوشنل ریویو پروسیجر او بل دریم نمبر دی په هغې کې به کمپلیټ انسټیټیوشنل ریویو چې دی هغه کېږي. داسې پروسیجر به وي چې په هغې کې به کمپلیټلی انسټیټیوشنل ریویو وي صحیح ده. په هغې کې څه دی؟ ریویوینګ سټډي یوزینګ ولنریبل پاپولیشنز. ولنریبل پاپولیشنز دی صحیح ده، کم چې ډیزیز ته پرون دی د هغې ریویوینګ سټډي ده. یا هیو ګریټر دین مینیمل ریسک. اوس یو پاپولیشن ګریټر دی صحیح ده او ریسک پکې کم دی، د هغې به هم کمپلیټ انسټیټیوشنل ریویو کېږي. کیټګریز ان ایکسیمټ ریسرچ. اوس ایکسیمټ ریسرچ شو یا ایکسپیډیټ ریسرچ شو، په هغې کې کیټګریز چې دی هغه ورکړي. ایکسیمټ ریسرچ زموږ هغه ریسرچ شو چې په هغې کې ریویو پروسیجر چې دی هغه نه و، او ریسک چې دی هغه پکې ریسک پکې هم نه و، نو ریسک صحیح ده. په هغې کې زموږ سره کوم کیټګریز راځي؟ ریسرچ ان ریګولر ایجوکیشنل سټریټیجیز. اوس ایجوکیشنل سټریټیجیز دي صحیح ده، په هغې موږ ریسرچ کوو. په دې کې څه دی؟ ریسک پکې نشته، دا یو کیټګریز ده. ډیټا آر ریکارډ سو سبجیکټ کین ناٹ بی آیډنټیفاید. ډیټا چې دی هغه موږ ریکارډ کوو صحیح ده، ډیټا موږ ریکارډ کړي ده اخلو او موږ ته سبجیکټ چې دی هغه نه دی معلوم. په دې کې هم ریسک چې دی هغه نشته. only public official can be identified. اوس لکه اوس په ایکسیمټ ریسرچ کې موږ څه کوو؟ په دې کې ریویو پروسیجر نشته که نه، دا په ایجوکیشنل لیول باندې دی. نو په دې کې موږ یو کوېسچنیر چې دی هغه ورکوو. نو په هغې کوېسچنیر کې موږ ډیټا اخلو، خو په هغې کوېسچنیر کې د کوم پارټیسیپنټ نه موږ ډیټا اخلو د هغه نیم څه پکې نه مینشن، نو سبجیکټ چې دی هغه موږ ته نه آیډنټیفاید صحیح ده. اونلی پبلیک افیشل. اوس صرف راته دا معلومه وي چې دا موږ د کوم انسټیټیوټ نه دا ډیټا اخیستې ده صحیح ده. existing data can be collected if no subject identifier are present. که زړه ډیټا چې دا هغه موجوده وي صحیح ده، existing data چې دا هغه موجوده وي هغه به موږ راخلو. که موږ ته subject identifier چې دا هغه نه وي موجود، نو موږ به بیا څه کوو؟ زړه ډیټا چې دا هغه به راچوتو. studies about public benefit programs. public benefit programs چې دا هغه کوو صحیح ده، په هغې باندې سټډیز کول، دا هم ایکسیمټ ریسرچ دی. ټیسټ اینډ فود کوالټي ایوالویشن. یا د فود چې دی هغه ټیسټ کول یا د فود کوالټي د هغې ایوالویشن کول، دا هم ایکسیمټ ریسرچ دی. په دې کې زموږ سره ریسک چې دی هغه نشته. اوس ایکسپیډیټ ریسرچ د هغې کیټګریز ورکړي دي کوم کې چې زموږ سره مینیمل ریسک وي او تیز ریسرچ وي صحیح ده. په هغې کلیکشن اف هیر نیلز ټیت صحیح ده، موږ دا کلیکشن کوو. په دې کې څه دی؟ مینیمل ریسک دی صحیح ده. هیر نیلز په دې باندې موږ ریسرچ چې دی هغه کوو. کلیکشن اف ایکسکریټا اینډ ایکسټرنل سیکریشن. ایکسکریټا هم ایکسټرنل سیکریشن ته وایي صحیح ده، څه سیکریشن کېږي صحیح ده، څه ویسٹ پروډکټ ته ایکسکریټا وایي صحیح ده. ویسٹ پروډکټ یا ایکسټرنل بار کوم سیکریشنز کېږي د هغې موږ کلیکشن کوو. په دې کې هم مینیمل ریسک دی صحیح ده. د انفیکشن ریکارډینګ یوزینګ نان انویسیو پروسیجر اینډ سټډي اف ایگزسټینګ ډیټا. ایگزسټینګ ډیټا زموږ سره مخکې ډیټا چې دی هغه موجود ده صحیح ده، هغه موږ ریکارډ کوو صحیح ده. نان انویسیو پروسیجر د هغې دپاره استعمالوو. کلیکشن اف بلډ سیمپلز فرام سبجیکټ ان ګوډ هیلث. یو کس دی هغه څه دی؟ هیلتي دی، د هغه نه موږ بلډ سیمپلز چې دی هغه کلیکټ کوو. ماډریټ ایکسرسایز بای هیلتي ولنټیرز. زموږ سره هیلتي کسان دي صحیح ده، هغوی له څه کوو؟ ماډریټ ایکسرسایز چې دی هغه ورکوو. ریسرچ ان بیهیویر وداوټ سټرس. په بیهیویر موږ ریسرچ کوو خو سټرس چې دی د سټرس نه بغیر، سټرس چې دی هغه پکې نه ورکوو. او نور موږ د پارټیسیپنټ په بیهیویر باندې ریسرچ کوو. دا څه دی؟ ایکسپیډیټ ریسرچ دی. ریسرچ on drugs that are exempt from new drug investigations.
مونږ په داسې ډرګ باندې ریسرچ کوو چې هغه صحیح هغه د هغې ډرګ نه علاوه کوم ډرګ باندې چې انویسټیګیشنز چې دی نوي نوي انویسټیګیشن چې دی هغه شوي د هغې نه علاوه نور ډرګز باندې مونږ ریسرچ کوو دا څه دی ایکسپیډټ ریسرچ دی Influence of Health Insurance Portability and Accountability Act Privacy Rule and Institutional Review Boards IRBs په IRBs باندې د Health Insurance Portability and Accountability Privacy Rule څه اثرات دي صحیح ده نو کوم Health Insurance Portability and Accountability Act چې دی هغه به موږ څه کوو فالو کوو صحیح ده must be followed صحیح ده د هغې چې کوم رولز دي read report carefully research report چې دی هغه به موږ په احتیاط سره read کوو think about procedure that were implemented کوم procedure چې implement شوي دي صحیح ده د هغې په باره کې سوچ کول consider how data were collected په دې باندې غور کول په دې باندې سوچ کول چې څنګه موږ ډیټا چې دی هغه کلیکټ کوو were the patient put at undue risk پیشنټ چې دی هغه خو موږ په غیر مناسب ریسک باندې نه دی ور دا کوېسچن چې دی هغه کول او ریسک او بینیفټس ریشو چې دی هغه کتل چې ریسک او بینیفټس ریشو چې دی په هغې کې بیلنس شتي که نشتي صحیح ده ریسرچ misconduct اوس ریسرچ misconduct څه ته وایي research misconduct is the process of identifying and reporting unethical and unsound research unethical research ته موږ misconduct ویلی که نه نو چې کله موږ unethical یا unsound غیر مناسب ریسرچ چې دی هغه ریپورټ کوو صحیح ده یا آیډنټیفای کوو په کوم پروسس باندې هغې پروسس ته موږ ریسرچ misconduct وایو په کوم پروسس چې موږ یو unethical یا unsound غیر مناسب ریسرچ چې دی هغه آیډنټیفای کوو یا ریپورټ کوو هغې ته موږ ریسرچ misconduct وایو The United States Office of Scientific and Technology Policy OSTP Office of Scientific and Technology Policy define the misconduct and its components as follow دي چې د misconduct چې د هغې ډیفینیشن لاندې ورکړی دی چې scientific misconduct is fabrication scientific misconduct څه دی fabrication دی fabrication مطلب دا دی چې په ریسرچ کې ډیټا د ځانه جوړول یا د ریسرچ ریزلټ چې دی هغه د ځانه جوړول هغه ریکارډ کول هغه ریپورټ کول دا څه دی فیبریفیکیشن دی یا فیبریفیکیشن مطلب دروغو د دروغو ریزلټ یا د دروغو ډیټا چې دی هغه اخیستل صحیح ده لای فالسیفیکیشن څه ته وایي فالسیفیکیشن مطلب دا دی چې ریسرچ کوم میټیریل دی کوم اکویپمنټس دي صحیح ده هغه صحیح نه دی یا پروسس صحیح نه دی یا د ریسرچ کومه ډیټا موږ د پارټیسیپنټ نه اخیستې ده هغه موږ چینج کوو را چینج کوو یا چې دی د هغې نه ډیټا چې د هغه موږ اومیټ کوو صحیح ده خروطه ډیټا صحیح ده دا څه دی فالسیفیکیشن دی or plagiarism in proposing یا plagiarism موږ کوو plagiarism مطلب دا دی چې بل چا ریسرچ کړی دی صحیح ده ډیټا هر څه یې اخیستي دي هغه ریسرچ موږ راواغستو او د هغه حواله یې ورنه کړه کریډټ یې ورنه کړو صحیح ده کریډټ یې ورنه کړو نو دا څه دی plagiarism دی performing or reviewing research or in reporting research result صحیح ده ریسرچ موږ کوو یا چې دی د ریسرچ کوم ریزلټ چې دی هغه څه کوو ریپورټ کوو په هغې کې موږ فیبریفیکیشن کوو فالسیفیکیشن کوو پلیجریزم کوو دا څه دی ساینټیفیک misconduct دی scientific misconduct the three death traps of scientific career دا لاندې درې ورکړې موږ الریډي وویل چې یو پلیجریزم دی صحیح ده یو ډیټا مینیپولیشن دی یو ډیټا فیبریکیشن دی صحیح ده فیبریکیشن موږ وویل manipulations یا falsifications دا یو شی دی صحیح ده ریسرچ مټیریل چې دی هغه صحیح نه دي manipulating research material یا equipments scientific misconduct هغه بیا ورکړه fabrication already موږ وویل چې ځانه ډیټا یا ځانه ریزلټ چې دی هغه جوړول هغه ریکارډ کول هغه ریپورټ کول falsification مطلب ریسرچ مټیریل equipments هغه صحیح نه دي صحیح ده یا ډیټا چې دی هغه موږ چینج کوو را چینج کوو دا څه دی falsifications دی plagiarisms word by word چې دی د بل ideas د بل ریسرچ چې دی هغه راغستل او هغه له کریډټ چې دی هغه نه ورکول دا څه دی plagiarism دی scientific misconduct are part involve such practices as fabrication هغه زړې خبرې ورکړي چې scientific misconduct یا fraud
هغې څه ته وایي چې په هغې کې څه فیبریکیشن وي سوري فالسیفیکیشن وي او پارګینګ اف ډیټا ډسهانسټي صحیح ده میس ریپرزنټیټیو اف فایندینګ وي صحیح ده یا پلیجریزم وي نو دې ته موږ ساینټیفیک میس کنډکټ وایو ایلیمنټس was the ethical research دا ایلیمنټس یې د ethical research ورکړي دي مونږ چې مخکې کوم ایلیمنټس ویلو ایلیمنټس اف ethical research صحیح ده دا غي ایلیمنټس ورکړي دي چې مونږ بس کو د پارټیسپینټس رائټس دا غي پروټیکشن وکړو صحیح ده بینیفټس او ریسک ریشو چې دا به بیلانس کو انفارم کنسنت واخلو او انسټیټیوشنل ریویو اف بورډ کوم انسټیټیوشنل ریویو بورډ چې د IRB هغه باندې بس دا غي نه به اپروي دا ریسرچ صحیح ده هغه به ریویو کړی understanding scientific misconduct DHHS define the scientific misconduct DHHS मतलब دا د Department of Health and Human Services و هغه د scientific misconduct چې دا غي definition داسې کړی چې fabrication falsification plagiarism and other practices هغه ځړه خبره یې کړې ده چې scientific misconduct دا دی چې په هغې کې fabrication وي falsification وي plagiarism وي صحیح ده that seriously deviated from those that are commonly accepted within the scientific community for proposing conducting or reporting research یو ریسرچ چې دا هغه موږ څه کوو کنډکټ کوو صحیح ده په یو سوسایټي کې یا یو ریسرچ چې دا هغه ریپورټ کوو د دې لپاره چې کامنلی کم اکسپټیبل پروتوکول دی صحیح ده هغه موږ نه فالو کوو د هغې موږ وایلیشن کوو دا څه دی د هغې نه موږ ډیویټ کیږو صحیح ده چینج کیږو د deviation چې دا هغه کوو صحیح ده نو دا څه دی scientific misconduct دی research never occurred but data reported research چې دا هغه مونږ نه دی کړی صحیح ده یا چې د مخکې research نه دی شوی او ډیټا چې دا هغه ریپورټ شوي ده finding were consciously distorted یا چې د finding مونږ اغستې دي صحیح ده او هغه مونږ consciously ښه په خپل هوش او واس کې هغه مونږ څه کړي دي distorted مطلب misrepresented مونږ څه کړي دي misrepresent کړي دي ډیټا مونږ اغستې د finding مونږ اغستې خو د هغې مونږ misrepresentation کوو consciously دا څه دی scientific misconduct دی other areas of scientific dishonesty non publication of data یو ډیټا د هغه نه ده پبلش شوي صحیح ده دا څه دی او په هغې باندې مونږ ریسرچ کوو دا څه دی dishonesty ده یا faulty data gathering procedure مونږ داسې پروسیجر کوو صحیح ده داسې ډیټا ګیدرینګ پروسیجر کوو ډیټا په داسې پروسیجر سره راغونډوو چې هغه څه ده هغه طریقه غلطه ده نو دا څه ده ډسهانسټي ده صحیح ده پور ډیټا سټوریج اینډ ریټنشن ډیټا د سټور کولو لپاره د هغې د ریټنشن لپاره زموږ سره پراپر ایریا چې د هغه نشتي صحیح ده یا پراپر زموږ سره هغه اکوپمنټس نشتي هغه چې دی پور دی زموږ سیسټم چې دی هغه پور دی نو دا څه دی ډسهانسټي ده مس لیډینګ اترشپ څوک چې ریسرچ کوي څوک چې ډیټا چې دی هغه اخلي صحیح ده هغه په صحیح طریقې سره هغه ریسرچ چې دی هغه لیډ کولی نه شي د خپل پارټیسپینټس په صحیح طریقه سره لیډ کولی نه شي دا هم زموږ سره څه ده ډسهانسټي ده د ده سره هغه سکلز هغه های کوالیفاید پرسن نه دی صحیح ده چې دی د خپل ریسرچ چې دی دا په صحیح طریقې سره لیډ کړي او خپل پارټیسپینټس چې دی د هغو نه په صحیح طریقې سره انفارمیشن واخلي Understanding scientific misconduct right to anonymity and confidentiality دا سلاید مونږ already ویلی دی چې د anonymous او د confidentiality rights د participant د rights خیال ساتل صحیح ده چې دی به صحیح anonymous پی او confidential پی صحیح ده چې د confidential او دغه د anonymity د دې خیال ونه ساتلی شي دا په scientific misconduct کې راځي او anonymous مونږ څه ته وي anonymous مونږ دې ته وي چې پارټیسپینټ چې دی د هغه د آیډنټیټي په باره کې به مونږ ته پته نه وي صحیح ده او بریچ اف کنفیډنشیلټي مونږ ووایو چې یو ریسرچر ولګي او هغه څه وکړي اکسیډنټلی یا ډایرکټ په خپل کانشسلی څه وکړي یو ان اتورایز پرسن چې دی هغه ته هغه ډیټا چې دی د هغې ته ایکسیز وشي ان اتورایز پرسن دی او د هغه د یو پارټیسپینټ ډیټا ته ایکسیز وشي صحیح ده یا که اکسیډنټلی یا ډایرکټلی د هغه کانشسلی نو دا څه دی دا بریچ اف کنفیډنشیلټي ده د ریسرچر د دغې پارټیسپینټ کنفیډنشیلټي چې دا هغه بریچ کړه صحیح ده کنفیډنشیلټي څه ته وایي کنفیډنشیلټي مونږ ووایو
چې یو کس چې دی هغه تاله څه انفارمیشن درکړي او هغه انفارمیشن ته چا سره نه شیر کړي د هغه پرایویټ انفارمیشنز دي د هغه د کنفیډنشیلیټي خیال ساتي. predict the outcome of the study. اوس یو ریسرچ مونږه کوو صحیح ده او د هغې مونږه آوټکم چې دی د هغې کوم ریزلټ چې دی د هغې پریډکشن کوو د هغې پیشنګویي کوو چې آیا دا ریسرچ مونږه کوو دا زمونږ دپاره ښه دی که نه دی دا زمونږ دپاره څومره بینیفیشل دی چې کله مونږه د دې د پریډکشن کوو نو مونږ به څه کوو بینیفیټس به اسیس کوو او ریسک به ګورو په دې ریسرچ کې زمونږ دپاره فایده څومره ده او زمونږ دپاره نقصان څومره دی بینیفیټس او ریسک ریشو به ګورو که فرض که بینیفیټس پکې سیوایي که بینیفیټ سیوایي صحیح ده او یا د ریسک برابري یا د ریسک ته سیوایي یا د ریسک برابري نو دا سټډي چې ده دا به اپروو کیږي او که فرض که ریسک پکې سیوایي او بینیفیټس پکې کمي نو دا سټډي چې ده دا به ریجکټ کیږي. critique the ethics of study. اوس د ethics of study چې ده په دې باندې څه اعتراضات شوي دي. was study approved by the appropriate IRBs institutional review board چې د هغې نه دا سټډي چې ده دا اپروو شوي ده که نه ده دا کوېسچن. was informed consent obtained from subjects د participants نه voluntary consent چې دی اخیستی شوی که نه دی په دې به اعتراض کیږي چې کله ریسرچ وکړي. if subject is incompetent did legally authorized representative give consent که یو participant دی هغه څه دی incompetent دی ماشوم دی تله کنسنټ چې دی هغه نشي درکولی ته په ریسرچ کې نو بیا به ته لیګلي د هغه کوم اتورایز ریپرزنټیټیو چې دی د هغو نه کنسنټ اخلي. were rights protected during sampling and data collection and analysis. تا چې کله ډیټا اخسته ډیټا کلیکشن دې کوو ډیټا انالیسیس دې کوو تا د هیومن رایټس چې دی د هغو خیال ساتلی که نه دی د هغې پروټیکشن تا کړی که نه دی. was privacy protected during study and in final report. د سټډي په ټایم کې یا د فاینل ریپورټ په ټایم کې تا د پارټیسپینټس د پرایویسي پروټیکشن کړی که نه دی صحیح ده. بینیفیټس او ریسک ریشو چې ده هغه was benefits and risk ratio of the study acceptable. بس ستا په ریسرچ سټډي کې چې کوم بینیفیټس او ریسک ریشو ده دا اکسپټیبل ده که نه ده مونږ دلته ووایو که نه چې اکسپټیبل به هغه چې هغې کې بینیفیټ سیوایي یا د ریسک برابري نو ته به دغې ریسک او بینیفیټس ریشو ته ګورې که بینیفیټس سیوایي یا د ریسک برابري نو دا به اکسپټیبل وي که بینیفیټس کم وي او ریسک سیوایي نو دا به صحیح نان اکسپټیبل وي. نو دا اعتراضات چې دی هغه به ستا په ریسرچ باندې کېږي دا کوېسچن یې به کېږي. ریسرچ ایتھکس ریویو پروسیس ان پاکستان دا لاست ابجیکټیو دی په دې باندې به تاسو یو آرټیکل چې دی هغه سرچ کوئ په دې ویب سایټ کې پبمیټ کې یا په ګوګل سکالر کې صحیح ده او په هغې کې به تاسو یو آرټیکل وګورئ چې په پاکستان کې ریسرچ ریویو چې دا هغه څنګه کېږي او په هغې کې کم کم ایشوز دي هغه به هایلایټ کړئ. نو دا زموږ سره د نرسنګ ریسرچ سیکنډ یونټ ایتھکس ان ریسرچ و که څوک نه پوه شي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ. الله حافظ.